الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دې آیتونو کې بیا اهل کتاب ته خطاب دی او خطاب په حقیقت کې مونږ ټول ته امت محمد صلی الله علیه وسلم ته دی د خطاب خلاصه دا ده چې اهل کتاب چې سو پورم په حقیقي مانو کې په تورات باندې او په انجیل باندې عمل نه کړي تر هغه پورې تاسو د دین په هیڅ کاته کې نه یې یعنی ستاسو دین نشته تر هغې پورې به بې دینه یی تر څو چې په کتاب د الله باندې عمل نه کړی نو ګویا امت محمد صلی الله علیه وسلم دې پکې خپله لار او خپل هدایت وینی چې څو پورې تاسو په قرآن باندې عمل نه کړی او قرآن هم قائم کړی نه حتی تقیم التوراة والانجیل حتى تعملوا بالتوراة والإنجيل نوي حتى تقيموا التوراة والإنجيل مطلب د التوراة او د انجيل پورا نظام هم قائم کړي نه وي دغه شان چې د قران کریم نظام هم پورا قائم کړي نه وي او خپل ټول جنم د قران مطابق جوړ کړي نه وي تر هغه پورې به هیڅ شي کې نه وي هیڅ نه هیڅ حیثیت هم نشته ده قل يا أهل الكتاب وايا دوتا اي أهل الكتاب لستم على شيء ني تاسو پس شباني دس شد مراد داري جي تاسو پا اس لارا ني پس هي لارا باني ني يو حدیث كي ابن عباس رضي الله تعالى عنه فرمائي چي يو جماعت دا يهود نبي كريم صلى الله عليه وسلم تراغي او دیو دا خبر وکړه چې الست تقر ان التوراة حق من عند الله ولی تر دې خبرې اقرار نه کوي چې تورات د الله د طرف نه یو حق کتاب دی وته فرمایل قال بلا ولنه
زویم چې تورات د الله کتاب دی نو هغه وی فقالوا فإنا نؤمن بها ولا نؤمن بما عداها بس وی چې د الله کتاب دی مونږ هم په دغه ایمان راوړو او د دین علاوه په بل څه شي نه راوړو ایمان او ته متحق وې دا آیت نازل شو چې یوازې منل نه دی کافي لستم على شيء من الدين حتى تعملوا بما في الكتابين من الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم والعمل بما يوجبه ذلك منهما آية مطلب سشو في ترسو پورم پدی پتورات او پنجیل بانی او پتورات او پنجیل کی دن نجسلی پاغی بانی ایمان نہیں روڑے او پاغی پر دوانو کتابونو بانی معامل نہیں کرے نو عمل سنگرے ایمان براوڑی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم مانی ذکر پا تورات و پا انجیل دوارو کے دے پیغمبر خوشخبری اور اولے شویدہ بشارت راغلے دے او دے پیشگوئی شویدہ دے چسو پر ام پا دے پیغمبر بانی ایمان نہیں راوڑے نستاسو پا تورات بانی عمل نشتے ذکر پا تورات کے خود دے پیغمبر او دے آخری کتاب ذکر دے نو ترسو پرن چی پی دا ایمان یوازی نا چی عملم پی نی کرده او عمل با پی علا رازی چی تاسو پر اخیری پیغمبر ایمان را وڑی پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بانیم چی سو پر ایمان نی را وڑی نو ستاسو پا توراتا و پا انجیل بانی دین دا یهودو پا تورات عمل نشتے و دا نسوارا و پا انجیل بانی عمل نشتے او اصل خبر خدا دا چی یهود با پا تورات بانیم ایمان را وڑی دیو خود دوانو کتابون نے انکار کرے دے یہودو وما انزل الیکم من ربکم واغا سچ نازل کرے شویتا ستاسو دا رب دا طرفنا یعنی دا قرآن وَلَيَزِيدَنَّ كَسِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا ہم آگا پرونے آیت بیا دے معنی اس دا وَلَيَزِيدَنَّ كَسِيرًا مِّنْهُمْ او خامخا زیادی دیرو لرد دیونا سشے ما انزل الیک من ربکا چی سستار رب در طرفنا نازل کرے شوی دی سوال زیادہ ہی تغیانا و کفرا سرکشی و کفر نمویج سرکشی و کفر اللہ سنگا زیادہ ہی نو کفر زیادہ شی شاہ باش فلا تأسع على القوم الكافرین نو تابسوس مکو پا کافر قوم بنے چی کافر قوم اللہ حلاکی کنا نو پدی بنتا اس افسوس مکوا ان اللذین آمنو بیشک آغا کسان چی ایمان دی روڑے واللذین ها دو آغا خلق چی یہودیان جوڑ شوی دی والسوابئون او بیدی ندی والنسوارا و نسوارا دی من آمن منہو من آمن آغا چاچی ایمان روڑے باللہ پا اللہ بانے دلتا منہم باوتر اوباسی چاچی ایمان روڑے دی دیونا دی جٹولونا پا اللہ بانے والیوم الاخر او پا ورز رستے بانے وعامل صالحا او نیک عملی کڑی فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون دا دا دیو کتا سکر گئے سورہ بقرہ کی دا آیت تیر شوئے دے دا سوابئین تشریف مونگا پائے کی کڑی وا دیزے کہ اللہ تبارک دا اللہ دی ریٹولو پا یوزی ذکر ذکر کی چی یہود ہوئے کرنا مونگ با جنت تا داخلی گو نسوارا ہوئے مونگ با جنت تا داخلی گو او ہر یوئے مونگ نحنو احباء اللہ و نحنو ابناء اللہ و احباؤه او لن يدخل الجنة الا من کان هودا او نصارا او بلسویلو لن تمسن النار الا اياما معدودا اياما معدودات یہ جب مگا دسخی عبادت کرتا ہم غلط کار کرو نور منگا دیر خب برابر جنتیان اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائی یہ مومنان یہودیان نصارا سوابئین دا ٹول چھ سمر دی چاچ پا حقیقی مانو کی ندیونا پا اللہ ایمان راوڑو ایمان تقاضی پورکڑے او بیئی اسرا عمل صالح مکو دقا بجنت تداخلی گی دا یہودو میراس ندے ندا نسواراو دے حتی که دا مومنانم ندے چھ پس ای مانا بانی ایمان نی راوڑے او عمل نی کڑے نو تراغی پوری دیوم نشی داخلی دے دا جنت تا پارا معیار او دا جنت تا پارا دا اہلیت چکم بنیاد دے ناصر دے ایمان دے و عمل صالح دے لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل یقیناً اغسطی بمونگا کلک وعدد بنی اسرائیل پس بنی پا اللہ بنی ایمان پا پیغمبرانو بنی ایمان
وارسلنا اليهم رسلا او ديوت من پیغمبران لګلیو كلما جاءهم رسول نو کلم چراغله د ديوت پیغمبر چاغه پیغمبر سوکو بل مخلوق نو منهم د ديو نو دا وسرو بس منهم هم د ديو نو بمالا تهوى انفسهم غرا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى انفسهم ترجمه کی کله چې راوړې دیوتا یعنی کله هم دیسوې کله هم چې راوړې د پیغمبر دیوتا حق او اغس یعنی اغه دینی راوړې د کتاب ظاهر پیغمبر سره حق ور سره لیکن وی کی بے مالا تہوا انفسهم کم چبد دیو خواہشات نو خوخو نفسونو یعنی بے مالا یوافقو هواهم اغه شی چې د دیو د خواہشات مطابق بنو موافق بنو فریقا کذبوا یوړل د پیغمبرانو دیو وجل د و فریقا یقتلون یو کذبوا تکذیب کړو دیو اغه دروغجن ګڼلیو و فریقا یقتلون او یوړل وجل وحسبوا د پیغمبرانو وجلی کول تکذیب د پیغمبرانو وکاو او خیال ده وحسبوا او دیو دا خیال کړو دا ګمان کړو الله تكون فتنه چې استخرابی بنی څه خبره نشته پیغمبر قتل کوو څه خبره نشته فعمود دی وړاند شو پدې کې چې دی ویس بنی کنه دا وروڼوالی دلیل دی چې دا وړاند شو دیو د لیدلو د حق نه وصموا او كان شودا وريدلو ده حقنا ثم تاب الله عليهم بيام ددي والله توبه قبول کړه دلته به کلام کې ازمار ده کلام کې څه شه ده ازمار ده او ازمار څه ده یعنی په دیو باندې دا فتنه خورا لګنه او قعد بهم الفتنه فتابوا فتاب الله عليهم دیو باندې څه عذاب راغه نو توبه وېسته توبه وېسته قحط راغله په دیو کنه په مکه والا باندې نو چې دیو توبه وېسته نو الله یې توبه قبول کړه فتاب الله علیهم ثم عمو وصمو بیا دوباره دیو وړاند شو او کان شو کثیر منهم ډېر د دیو نه والله بصیر او الله لیدونکی دی بما پاغه څه باندې یعملون چې دیو کوي نو چې الله لیدونکی دی نو څه به کوي الله به دیو له بدله ورکوي د هغې سزا به ورکوي د هغې لقد كفر الذين قالوا ليقينا كافرا شوي دغه کسان د نسوارو په کوپر باندې خو باقاعده په دې دوه واقع دوه والا چې څوک دي که نه دې باندې خو الله تبارک تعالی مهرې تصدیق ثبت کړی دی چې کافر دي یقینا کفر کړی دی هغې کسانو قالو چې ویلي وو ان الله هو المسیح ابن مریم چې بې شک الله خو همدغه مسیح ابن مریم دی همدی الله دی وقال المسيح او مسيح بخبر سويلو يا بني اسرائيل اي بني اسرائيل اعبدوا الله دا الله بندگيو کي يعني فاني عبد ولست باله زبن ديما اله نيما زبن ديما خدای نيما بندگيو کي دا الله ربي چ رب زما ده وربكم استاد رب ده انه من يشرك انه زمير شان وتبي لکيږي من يشرك بالله اغسوك تشترك كرزيد الله سره فقد حرم الله عليه الجنة نو يقينا حرام كره ده الله فغبن جنة ومأواه النار او ده تکانا ده دوزخور ده وما للظالمين من انصار او نبيد الظالمان ده پارا اسوك مددگار چه ده الله ده عذاب نبج يمنعونهم من عذاب الله اسم مددگار چه ده الله ده عذاب نبج کی لقد كفر الذين يقينا كفر كرداغي كسان ودا دوه مخبره قالوا چه دي ويلو ان الله ثالث ثلاثه وي الله دريم دا دريو ده تسليس ولا عقيده و دريم دا دريو ده مطلب سو يعني عيسى عليه السلام روح القدس والله يا عيسى مسيح ابن مريم او خپل مريم او الله دا دوانه دي خبره وي وما من اله او حال او حاليه ده او حال دا دی چې نشته دی هیڅوک اله الا اله واحد مگر دغه یو الله دی و ان لم ینتهو او که چېرته دیو من نه شو عما یقولون کم دا هغه څه نه چې دوی وایي څه شی دا د تثلیث خبره کوي او د مسیح ابن مریم د الوهیت خبره کوي
ليمسن الذين كفروا نخام خارسي جبا اغي كسانو تا كافران دي منهم دا ديونا دا كفروا نا مراد كم كافران چه پا كفر باني ثابت پاتي شوي دي عذاب اليم دردناك عذاب افلا يتوبون الى الله آیا دیو توبه نو باسی دل افلا آیا نو دیو توبه نو باسی دیو توبه نو باسی الى الله الله تا ويستغفرونه معنى بسيطة ويستغفرونه او ديو بخنا نغوري مغا افلا وسر الله قوي كنا اغيباني عطب دي نو آية ديو توبة نوباسي الله تا او بخنا نغوري دا الله نا والله غفور الرحيم او الله بخن كيو مهربان دي نو غفور دي لمن تابا دا آغا چارة پارا چه توبه ويستا نو خلق وي كنا گنا کئی مسلسل تو تو چ گره دا مکوا اللہ غفور الرحیم دے نو اللہ غفور دے چا دے پر دے چا دے گنا نہ توبہ وبسی توبہ وبسی گنا پری دی نو اللہ بخنا کئی اور رحیم دے مہربان دے پد اس دا مسیح ابن مریم اصل حقیقت و اور اللہ فرمائی مل مسیح ابن مریم نہ دے مسیح ابن مریم الا رسول مگر پیغمبر دے بند دے او پیغمبر دے قد خلت من قبله الرسل يقينا تير شوي دي ددنا مخي دير پیغمبران و امه صدیقا او داغ مور رشتنی و ولی و مور سوا ولیتون کانا یاکلان الطعام چی دو دوانو با دوڑای خورا دا دوڑای خورا که خبر ولی اللہ وکڑلا جی سلی شابش دا خدایان ندی ولی زکا محتاج دی چه کم سوک دوڑی خوری نو دے حاجت مند دے حاجت مند دے او دا احتیاج سرے دا دیو دا بندگی صفت دے دا خدایی صفت نشکی دے دا چه دیو دوڑی خوری دیو با دوڑی خورا انظر اگورا کیف نبین لهم الآیات سنگ بیانو دیو تمنگا واضح نخی واضح دلائل و تا بیانو چی دیو راقل نکاروالی پر خبر پوشی سم منظر بیا و تا گورا انا یعفکون کم طرف تا دیو اڑاولی کی گی گورا یو طرف تا زمین دلائل تا گورا سمر واضح دی بل طرف تا دیو دی بیوقفی تا گورا سمر واضح دا دا یعفکون مانس دا دیو اڑاولی کی گی لیکن گرزولی کی گی اڑاولی کی گی دیزے کی کتاسو خیالو کنے پر یو فکون کی اف کن پروت دے اف کن ستوئی بدترین دروغ یو دی کذب یو دی افک بدترین دروغ بدترین دروغ نو دل تا دیو چلا اڑاولی کی گی اگا خب کم اچھ اوڑی دروغ دی اگا کم ستا چھ اوڑی کم سچ دی واقعی دل ری اگا سری دروغ دی یو فکون کم طرف تا اڑاولی کی گی دیو دا حق نا قلتا ورتو آیا اتعبدون من دون اللہ آیا تاسو بندگی کوئی دا اللہ نسیوا ما دا غص لا یملک لکم چی اختیار نلری لا یملک لکم اختیار نلری ستاسو دا پارا زرن دا زرر ولا نفع نل نفی دا اختیار نلری دا زرر او دا نفی نو مطلب اس دے نا نا کل کل زرارم رسی اگوی شابش زرار دا پکولی نشی نا اختیار نلری دا زرار یعنی زرار دا پکولو او دا نفی دا رسولو تاسو خود بتی دا غواڑی کنا چی تکلیف را نلری کی او نفر آتا و رسی نو ندا نا تکلیف را لری کولی شی او ندا تا نفر رسولی شی واللہ سمیع هو السمیع العلیم او اللہ ریدون که دے دستاسو دا خبرو او علیم دے پا احوال استاسو بانے قل ورتو اے یا اہل الكتاب اے اہل کتابو مراد نسوارا دی دلتا لا تغلو فی دینکم تاسو غلو مکوئی پا دین کی یعنی دا حد نماؤڑی دا حد نماؤڑی پا خپل دین کی یعنی پا دین کی ناحق غیر الحق کی ناحق پا دین کی ناحق غلو مکوئی غلو مکوئی ولا تتبعوا اهواء قوم او تاسو تابعداري مکوي د خواهشاتو دغه قوم قد ضلوا چاغي گمراه شوي دي
وأظلوا ګوره قد ظلوا من قبل د هغې قوم چې هغوی په خپله هم ګمراه شوي د دې نه مخکې په خپله غلو کې د یونان فلسفه هم فلاسفه هم مراد دي دلته وأظلوا كثيرا او ګمراه کړي دي ډېر ګوره ظله او اظله نو ظله معنی خپله ګمراه شوی دی اظله بلې ګمراه کړی دی نو ظلوا من قبل چې د دې نه مخکې په خپله ګمراه شو د دې غلو په وجه وأضلوا كثيرا او ډېرې ګمراه کړي وو د خلکو نه وضلوا عن سواء السبيل او دوی ګمراه شوي وو اورېدلي وو د نېغې لارې نه یعنې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د آخري پیغمبر باندې چا ایمان نه دی راوړی که نه نو دا خو د لارې نه اورېدلي دي لعن الذین کفروا لعنت کړی شوی وو په هغې کسانو باندې چې کافران دي من بني اسرائیل د بني اسرائیلو نه على لسان داود په ژبه د داود علیه السلام وعيسى ابن مريم او په ژبه د عيسى ابن مريم دا لعنت تاسو چرته نشئ ثابتولی چې داود علیه السلام په دې لعنت کړی دی او عيسى علیه السلام په دې لعنت کړی دی د دې نه مراد څه دی جی شاباش ګوره دې باندې په تورات کې لعنت شوی او په انجیل کې او په زبور دواړو کې د داود علیه السلام کتاب څه و زبور او د عیسی علیه السلام انجیل په هغه نازل شوی و نو په دیو باندې پسه په زبور او په انجیل کې لعنت شوی و او زبور ژبه د داود علیه السلام وه او انجیل ژبه د عیسی علیه السلام وه ځکه په هغې کې معانی د الله له طرف نه وو لیکن الفاظ د پیغمبر خپل وو نو په هغې کې لعنت شوی وو دغه مراد دی د دې نه ذلک بما عصوا دا لعنت په دې ولې شو بما عصوا په دې سبب چې دوی نافرماني کړې وه وکانو یعتدون او دوی د حد نه اوړېدونکي کانو دوی لا یتناهون عن منکر چې دوی به یو بل نه منع کوو د منکر نه د ګنا نه فعلوه چې دوی به پخپله کوو عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ان اول ما دخل النقض على بني اسرائيل كان الرجل اول ما يلقي الرجل فيقول يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فانه لا يحل لك ثم يلقاه من الغد فلا يمنعه ذلك ان يكون اكيله وشريبه وقعيده فلما فعلوا ذلك ضرب الله بعضهم قلوب بعضهم ببعض ثم قال لعن الذين كفروا الى قوله فاسقون په بني اسرائیلو کې چوړم بنه کم نقض راغې کنه وړم به چې کوم ځای کې د دیو وعده ماته شوه هغه کله وه چې دیو به د یو بل سره میلاو شو نن به ورته وي غلطۍ کې په ګناه کې مبتلا دی وی چې دا مه کوه دا کار غلط دی مه کوه سبا چې به ورسره میلاو شو نو بیا به یې نه منع کوو دا ولې زمون هر څه شریک دي یو بل سره دوستی ده ملګرتیا ده په دې وجه باندې حتی که چې الله د دې زړونه په یو بل باندې سره یو ځای کړه او لعنت وشو بل شو لعن الذین کفروا نو دوی یو بل منع کوو نه د منکر نه فعلوه چې دوی به کوو لبئس ما کانو یفعلون نو خامخا ډیر بد دی هغه کار کوم چې به دوی کوو ترا کثیر منهم ته به ګورې دیو ته ډیرو د دیو ته د یهودو نه یتولون الذین چې دوی به دوستی کوي د هغې کسانو سره د دوستی به کوي د کافرانو سره په مقابله د اهل ایمان کې لبئس ما قدمت لهم نو ډیر بد انجام دی لبئس ډیر بد انجام دی ما قدمت لهم انفسهم د کوم انجام تیاری چې د دیو نفسونو د دیو دپاره کړې ده د نفس خواهشاتو ورپسې دي نو دې نفس چې دوی له کومه تیاري کړې ده که نه نو ډېر بد تیاری ده ډېر بد انجام دی چې د هغې تیاري د دوی نفسونو د دوی دپاره کړې ده هغه څه چا هغه تیاري ولا څه کړې ده ان سخط الله علیهم چې الله غصه شوی دی په دوی باندې یعنې قار شوی دی دوی ته وفي العذاب هم خالدون او د الله غصه خو هسې نه وي په عذاب کې به دوی همیشه همیشه اوسیږي ولو کانوا یؤمنون بالله او که چېرته دوی ایمان راوړی وی په الله باندې
والنبي وپیغمبر باندې محمد صلى الله عليه وسلم باندې وما انزل اليه او سچ نازل کړه شوی دته دا کچړته دیو ګوره په الله باندې ټیک ایمان راوړی وي او په پیغمبر باندې ټیک ایمان راوړی دی او چې څه ورته نازل شوی په هغه ایمان راوړی وي متخذوهم اولیاء نو دیو به دا کافران دوستان کړي نه وو خو دا دیو چې د کافرانو سره دوستي کوي په حقیقت کې د دیو مقناطیس د ایمان نه دی مقناطیس یې د کفر دی نو په دې وجه به دی که چېرته دیو په رښتیا ایمان راوړی وی چېرته به هم کافران نه وو دوستان کړي نو څه ته معلومه شوه نن چې څوک د کافرانو سره دوستي کوي او د هغوی په دوستۍ کې سرګرمي ښیي نو ته ګوره چې ایمان یې نه دی راوړی که د ایمان ویسې یي ده به هغه ځای کې دوستي نه وه کړې خبره باندې پوه شوې ولكن كثيرا منهم فاسقون لكن دير دي ونسدي فاسقان لا تجدن اشد الناس عداوة خام خاطب بيا مومي دير سخ دخلكنا بعداوت كي للذين امنوا د مؤمنان د بارا الذين اغا كسان عداوة للذين امنوا طب بيا مومي دير سخ بدشمني كي د خلکونا د هغې کسانو سره چې کوم مؤمنان دي یعنی د مؤمنانو سره په دشمنۍ کې سخت به څوک بیا ممې الیهود یهود دي والذین اشرکو او هغه خلک چې مشرکان دي ولتجدن اقربهم مودة او ته به خامخا بیا ممې ډیر نږدې په دوستۍ کې للذین آمنوا مؤمنانو ته الذین هغه خلک قالوا انا نسوارا چې هغوی وې مونږ نسوارا یو ګورې په دوستۍ کې په تعلق کې مؤمنانو ته د ټولو نه زیات سخت څوک دي یهود او مشرکین او نسوارا نږدې دي نو داسې نږدېوالی مراد نه دی چې دیو د مؤمنانو سره ډېره مینه ده محبت دی که تاسو نن سبا اندازه ولګوئ که نه په ټوله دنیا کې چې څومره د یهودو تعداد دی نو یهود ډېر کم چرته مسلمانېږي اسلام ته نه راځي اسلام ته چې لوی تعداد را روان دی هغه د نسوارا را روان دی الله فرمایي د دې وجه څه ده ذلک بان منهم قسیسین دا په دې وجه په دې سبب چې په دیو کې څه دي قسیسین دي دا قسیس د قس ژبه ده په عربي ژبه کې قس ویلې کېږي د شپې په وخت کې څه شی طلب کول کتل په هغې پسې ګرځېدل دیتا قسن ویلې کېږي امام راغب دلته لیکلی دی په مفردات القرآن کې چې اصل القس تتبع الشیء وطلبه بالليل تتبع الشیء وطلبه بالليل یو شی کتل طلب کول د شپې دیتا قسن ویلې کېږي اصل د قس دغه شی دی او علماء نسوارا چې څومره دیو ته قسیسین یعنې قسن او قسیسین یو قس دی او نور قسیسن قسیسین نو دا ورته ولې ووی دا ځکه د نسواراو چې کوم علماو دا شپې بیدار وو د شپې به پاسېدل عبادتونه به یې کول عبادتونه به یې کول د دې وجې نه دیو ته قسیس ویلی شو نو قسیس چا ته وایي قسیسن او قسیسین قسیس ویل کېږي العالم العابد من رؤوس النصارى قسیس ویل کېږي عالم او عابد ته د نصارا او عالم او عبادت گزار ته څه وایي قسیس وایي نو په دیو کې قسیسین دي علما دي او عبادت گزار دي نو ظاهره خبره ده چې مشران دي علما او عبادت گزاري نو لاندې خلکو کې خامخا هغه اثرات منتقل کېږي د عیسایانو دا وصف د یهودو په مقابله کې دی په یهودو کې دا نشته یهود د دې شبې بیدارۍ سره د دین د روحانیت سره د عبادت سره د دې هیڅ تعلق نشته مکمل دهریانو ته تللي دي په دیو کې قسیسین دي و رهبانا او راهبان دا هغه خلک عبادت گزار تاریک الدنیا درویشان او هغه خلک چې هغه علما نه وي راهب او په قسیس کې فرق دی قسیس ویلې کېږي چا ته عالم عابد
او روحبان راهب پیرانو ته ویل کیږي نو پیران چې څنګه یې جو هم دغه شان چلی وانهم لا يستكبرون او بل بدیو کې تکبر نشته و اذا سمعوا ما انزل الى الرسول او کله چې دی واوري هغه څه چې نازل کړی شوی دی پیغمبر ته یعنی قران ترى اعينهم تفيض من الدمع نو ته به د دې سترګو ته ګورې چې ډکیږي د اوښکو نه تفیض معنا ډکیږي یا بهیږي لمدیږي په د اوښکو نه اوښکې بهیږي د دېو نه نجاشي قرآن واورېده نجاشي او د سترګو نه اوښکې روانې شوې سترګو نه اوښکې دا خو هغه کلام دی کوم چې په عیسی علیه السلام باندې نازل شوی و دی واغې کې خو څه فرق نشته او د یو ځای نه راوتي کلامونه ښکاري دا د څه وجه نه مما عرفوا من الحق یعنی لاجل ما عرفوا من الحق د دې وجه نه چې دوی حق پیژنده یقولون دوی وایي ربنا ای زمونږ ربه آمنا مونږ ایمان راوړی دی فاکتبنا مع الشاهدین نو ته ولیکه مونږ د ګواهانو سره یعنی د امت محمد صلی الله علیه وسلم سره مع امت محمد صلی الله علیه وسلم وما لنا او څه شوي دي په مونږه لا نؤمن بالله چې مونږ به ایمان نه راوړو په الله باندې وما جاءنا او په هغه څه باندې چې راغلی دی مونږ ته من الحق حق ونطمعو یعنی مونږ به ایمان ولې نه راوړو چې بل طرف مونږ تمه لرو مونږ امید لرو ان یدخلنا ربنا د داخلولو مونږ لرا زمونږ د رب چې زمونږ رب مونږ داخل کی مع القوم الصالحین د قوم صالح سره یعنی فی القوم الصالحین جنت تم داخل کی ستا د مؤمنان سره مع القوم الصالحین د صالح قوم سره یو زم جنت ته داخل کی یا مع په معنا د فی باندې دی چې مونږ داخل کی په قوم سکه صالح کې یعنی هغه کې شامل کی فأصابهم الله بما قالوا نو ورکو دیوتا اجر ورکو دیوتا الله په سبب د دې وینا د دې په سبب د دې چې دی ویلی د دې خبرې دا چې کومه اقرار کړو سیوته ورکړه الله وته ثواب ورکړه س جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين او دا بدلا ترجمه وکي وذلك جزاء المحسنين او دا بدلا ګور المحسنين معرفه ده کنه دا چې کوم تیر شو کنه د دغس محسنانو دغه شان بدلی دغس محسنانو والذین کفروا او خلق انکار کړو تکذیب کړو زم د آیاتونو هم دغه دی جهنم والا یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تحرموا ما حرام و طیبات ما احل الله لكم طیبات پاک هغه سیزونه چې الله حلال کړی دي ستاسو دپاره ولا تعتدوا او د حد نه تجاوز مه کوئ ګوره تاسو محراموئ طیبات او د حد نه تجاوز مه کوئ د حد نه تجاوز څه ته وایي ګوره درې خبرې پکې یادې کړي د حد نه تجاوز نه مراد څه شی دی درې خبرې یو ده چې حلال حرام کې حلال حرامول او د الله پاک ګرځول شوي سیزونه داسې وګڼې ګویا کې ناپاک دي دغې نه ځان ساتي نو حلال دی حرام وګڼل دا یو دا د حد نه تجاوز دی او دویم د پاک سیزونو په استعمال کې اسراف او د افراط نه کار اخیستل د حد نه اوړېدل جایز سیزونو مخکې تشریح کړی و که نه یو دی اسراف او بل دی تبذیر اسراف چاته څه ته وایي په جایز سیزونو کې د حد نه تجاوز کول د ضرورت نه زیاتول او تبذیر په ناجایز کارونو کې مال خرچ کول اگر که یو روپۍ ولې نه وي یو روپۍ ولې نه وي دا فضول خرچي فضول خرچي نو دې ځای کې په پاک سیزونو کې د پاک سیزونو د جایز او د حلالو سیزونو په استعمال کې د حد نه تجاوز کول او دریم دا دی چې د حلال او د سرحد نه به هر قدم کې دی او سکه حرام حلال وګڼي حرام حلال وګڼي نو دا هم څه شی دی زیاتی دی دا دواړه خبرې د الله نه دي خوښې
ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين بيشك الله نخوخي ده حد نا اوريدن كي دا دري وانا خبر ولا الله نخوخي وكلوا خري مما دا اغسنا رزقكم الله چ دركري دي تاسو تعالی حلالا طيبا حلال او پاك واتقوا الله او دا الله نا ويريغي دي دا ويريغي مطلب سره دا الله دا نافرماني نزان بچكي الذي أغلى أنتم به مؤمنون تاس بغبن إيمان راوري لا يؤاخذكم الله نني ستاس والله باللغو في أيمانكم فبيهودا قسمون استاسو فبيهودا قسمون استاسو بني ولكن يؤاخذ بسبني من نسي غريبتم بسنكي نا دغه کار به ویل دی قران چې تاسو په لغو قسمونو باندې من نسی جی یعنی په دی باندې نیول بسره کې تاسو باندې هغه نیولې پسند لیکړې کې نیولې کړه ولا ستلبو بیا وداو چې کفاره به د باندې خو دی و چې په دې لغو قسم هم کفاره ورکا نو دغه به تر وزانه د باجوړ خلک او د کونړ خلکو چې دا والله نه هغوی څه جوړ کړی دی دا دوی چې غولی وایي که نه دا کار داسې مه کوه دارسې دی دارسې نه دی نو دا خو د دوی تکیه کلام جوړ شوی دی که نه اوس د دې نه ته اړولی شي نه شي اړولی که نه بعضې خلک یي عادت یي په یو خاص خبره باندې ا سړي وایي چېرته کې خبر به کوله چې کم دی به وي که نه چې کم دی نو وی چې چا ورته وي چاره کې چې دا چې کم دی بیا ونه وی نو بیا هغه څه وی وی که مې سر د ته نه یې واړتی چې کم دی وا به نه وړم د چې کم دی نه چې کم دی د دې نه څه شی د تکیه کلام نه څوک اوړېدی شي نه شي اوړېدی که نه نو دا به څه و لوی ډېر لویه خبره به وه لویه مسله به وه بیا نو دی وجنه الله تاسو په دې باندې وننی وی غریب ته ونه کو چې شاب اوس د دې کفاره ورکو نو د بل کار به د نور روزانه باندې کفاره ورکولې او روجي به دې نیوي نو دی لغو قسم ګور دلته تاسو مونږ مخکې قسم خبره په سوره بقره کې تیر شو د ایلا نه مخکې تر غلې وکنه نه کوم د دې تفصیل ویل او خلاصې تاسو واوري چې یمین په سو قسمه ده په درې قسمه کما یمینی ګور اولنه یمینی غموس بیا یمینی مناقض بیا یمینی لغو دا سیات کی نو یمینی غموس کمی ته وی چې کم قسم په ماضی باندې وخوړی شي نو کدی ټیک صحیح قسم خوري په ماضی باندې کنه چې واقع غکار نشي بیا قسم صحیح دی دی ګناګار نه دی لیکن کده په دروغ قسم خوړ اکار نشته که ماضی خو یقیني ده شوی دی که نه دی شوی ځکه دې ته یمین دروغجن قسم هم وایي هغه قسم چې دی پکې څه دی دروغجن دی نو دا سره دې ته یمین غموس وایي نو که دی پکې رښتینی وي بیا یمین غموس نه دی نو که دی دروغجن وي نو دې ته د دروغو قسم تاسو ویلی شئ د دروغو قسم چې چا وخوړو نو دا یمین غموس دی او غموس ورته ته کوي دا د غم سن نه دی د غم سن معنی څه ده ډوبېدل دا خپل خوړونکی د دوزخ په اور کې ډوبوي او د یمین غموس کفاره نشته دې کفاره ورکړي که نه په ماضي باندې قسم خوړلی او دې یاد ساتي خلک قسمونه خوري ګورې ښه ده ماضي قسمونه خوري نو که چېرته بچی دې پیدا شو که نه ماشوم او په دغه وخت کې تا ول عمر لیکنه ودې لیکو چې یو کال دې وروسته ولیکو چې کله ته لیکل کې کنه وړم بیزل نو تا یو کال دو کال وروسته ولیکو نو دروغ دی وی او ټول عمر به دروغ وی د دې بچی تاریخ پیدایش څه دی مثلا په 2023 کې بچی پیدا شو یا په 22 کې پیدا شوی دی نو تا یو کال 2023 دی ولیکو نو دا دروغ دی د دروغو ګناه برته یي لیکن دا یمین نه دی قسم نه دی قسم په ګجت رانغی لیکن یو ځل دې لیکلی نو ته بیا ځي عدالت ته چې دا اوس بدل کوي دا تاریخ بدل کوي نو هغې داسې نه بدلوي
ویت الفیڈیویٹ سرٹیفکیٹ راوڑا بیانی ہلپی سرٹیفکیٹ راوڑا تاسو کله کړه کنه خلق وسو چې ورشمنه کاغذ تیار کړه راوړو ولې خبره نه ده نو هغه کاغذ کیسه لیکلی زه هلفن بیان کوما چې څه ده د دې بچی تاریخ پیدایش دا 2022 نه ده 2023 ده نو دا سره یمین غموس ده وی مار دو دستخط دستخط وکړه هیڅ خبره نشته لري کنه بس ټیک ده کاروائی ده ډال دو کاروائی دا کاروائی نه ده دا دومره اهم کاغذ ده دومره اهم کاغذ دې کې کتاب دروغ ولیکل نو ته د یمین غموس مرتکب شوی کفاره نشته توبه به وباسي نو الله به مسله حل کیږي مؤمنانو ته خو نن سبا چې کوم مسلمانان دي کنه هلکه کفاره هم دي د دې بل ناسان شوی کې درې روجې دي کم از کم کنه و یا غم پکې نشته رځه بس کارو توبه به وباسو زه توبه دې څه ګپ نه دی ښه توبه چې وباسي نو کایدرې دا کار بیا وکړو نو بیا به تاته مسله جوړیږي نو یمین غموس دیتا ہوئی بل یمین منعقد یمین منعقد دا مستقبل دا پارا قسم خوڑے کی گی پا اللہ میں دی قسمی یا اللہ گوا دے واللہ باللہ تاللہ واللہ لا افعلو کذا پا اللہ میں دی قسمی دا کار بن نکو ما او یا واللہ لا افعلو کذا دا بکو ما دا بکو ما یا بنکو با دی قسم خوڑ نو کچر تا خلاف ورزی دی دی وکڑا ویلی دی چی نبے کو ما ودی کو یا کوم به ودی نکو نو سب کفاره در باندې لازمه شو سب کفاره ورکه او یو لمین یمین لغوه لغوه عبس قسم چې باغبن الله تاسو په کفاره نه نسینو فی ایمانکم په قسم نو تاسو کې یعنی به کفاره تی ایمانکم په دې باندې نه نسی تاسو کفاره ورکه دې ولکن یو اخذکم لیکن نسی تاسو بما پاغه سب نه نګریبت کئ پس باندې بما عقدتم الايمان عقدتم منا شددتم ووکدتموها تاسو پاغي باندې خکلا کواله کړه د خدای زړه نه دی را د کړي قسم خورم پدې کې یو خبره یاد ساتي پدې قسمونو کې د مازی قسم یمین غموس دی کنه یو سړی پدې قسم خوري دا ځمکه زما ده د دې نه یې دې په قسم خوري زار یمین غموس مرتکب شو کنه نو چې د دې قسم نه دی توبه وباسي کنه نو توبه چې وباسي نو ځمکه به واپس کوي دا چې کوم دا داسې آسان کار نه دی تا چې په ماضي کې په څه باندې قسم خوړلی او د هغې څه حقوق تا پای کې قبضه کړي دي څه فایده دې اخیستې ده دا فایده به واپس کوي ته چې ستومانه شو چې قسم غلط دی کنه نو قسم چې غلط دی خو اوس به پردی حق به واپس کوي کنه او دې سره یو بله خبره هم اوري کله کله د عرف مطابق یو کار وشي د عرف مطابق لکه ګوره یو سړی داسې وکړي واقعات شوي دي چې وایي ته قرآن وخوره نن سبا څه یي قسم څه یي په قرآن باندې لاس کېده وراشه لاس کېده اراشه لاس کېدي دا چې کوم مولیان یي که نه د فقه نه خبر یي نو هغې دا هیلې جوړې کړي هلکه د ته خو پته ده که نه چې قسم خو والله بالله تالله په الله مې د قسم یي الله ګوا کوم دی وایي په قرآن لاس کې ده هغوی دادی لاس مې کېښود نو هغه چې کوم سړی ناپوه دی هغه خو چې لاړ قسم یې وخوړو د هغه یقین راغی ده حق واغسته او صرف په قرآن لاس کې خود نو وایي دا خو قسم نه دی که نه دا قسم دی ځکه په کوم مجلس کې چې دا خبره وشوه چې کوم عرف د معاشرې دی هغې کې دا قسم ګڼلی کېږي د قرآن باندې لاس کې ودل قسم ګڼلی کېږي نو دا به قسم شمارلی کېږي دا به قسم نو په هیلو باندې دغه نه کېږي زموږ یو علاقه ده په هغې کې پخوا زمانه کې به خلکو جوار کرل که نه نو په جوارو کې به بادرنګ نالول نو واړه بتله بادرنګ به یې خوړل واړه لوټل لاړ پټي ته بادرنګ به یې وخوړه نو مشر چوکنه دا دې وړو ټولو مشر ترو د ټولو هغه کېنول چې بادرنګ به نه خورئ نه به خورو بیا به هم خوړه کېده نو هغه ټول کېنول قسم یې ول ورنه قسم نو خلک یریږي ټولو قسم وخوړ چې بادرنګ به نه شوکوئ ځکه چې بادرنګ تاسو شوکوئ نو بیا میلمانه راځي زموږ په کاریږي په کور کې نو ټولو قسم وخوړ چې بادرنګ به نه شوکو څه باندې قسم وخوړ بادرنګ به نه شوکو
هغه مطمئن چې زخ وز بادرنګ خو وز په پټی کې بس بیا وی چې بادرنګ ونشته په پټی کې یو بادرنګ هم نشته په جوارو کې هغه تر مشروع تجربه کار سره ان پړو خو تجربه کار ولاړ پټی ته پټی ټوله جایزه واغست واپس راغې وی چې بادرنګ هم نشته قسم هم نه دی مات شوی او غل مې معلوم کو هغوی ټول کور ټول خلک حیران چې څنګه تللی وی چې باد دغه خو قسم خو ځکه نه دی مات شوی چې بادرنګ شو کېدلی نه دی او شته ځکه نه چې شو کولی نه دی په بوټي پورې خوړلی دی چې کوم دی بادرنګ دغه د شو کولو ځای هغه په بوټي پورې دی بادرنګ ته خوړی شوی دی او وی غل مې معلوم کو چې کوم دا مدرسه کې چې سبق وایي که نه وي دا چل نه دله ورځي دا بل چل نه ورځي او خبره ټیکه مه کوه نو اوس په دې هیلو باندې شو کول ویلی شوي وو څه اصل مسله څه وه چې بادرنګ څه وي بادرنګ بچ شي د بادرنګ د بچ کېدو دپاره وه نو دا قسم دی قسم مات شوی دی چا چې قسم خوړلی قسم مات شوی دی نو دې کې ما تاسو دې لپاره وی چې د معاشرې د عرف په خیال ساتئ کله چې عرف دا دی که نه چې قرآن باندې لاس کېده نو دا قسم دی دا یو ځای کې واقع شوی د برد علاقو کې هغه زمانه کې قاضیانو به فیصلې کولې نو یو سړي په ځمکه باندې دعوه کړې وه او قاضي له پوره رشوت ورکړی وه چې تا به پکې دا برخې وو تا ځمکه ماته برابر کړه نو هغه ورته څه وي وی بس زه درته څه ویمه که نه نو هغه کوه وی ښه چې ټیک ده نو قاضي راغی ځمکې خوا دا خلک راجمع شوي دي ټول دا ټوله کیس یې واورېده دس وي هغه سې ټول یې واورېده هغه ته وی پلاني قاضي ورته وایي ته به قرآن په سر کې دی او په دې ټوله ځمکې نه به راچاپېره شي دا د کومه چې ته دا وکړې هغه وی او جي هغه خو پرون ویلي وو که نه چې زه درته زه ویم بس هغه به منې بچ کوم به دی وی ځا کېده قرآن په سر کړه یو هغه سړي قرآن په سر کو چې کومه دعوه کړې هغې داسې لږ کولاو کولاو نور هم راتاو شو او بل پسې لګې او ګټې پسې ښودې بریت مقرر شو اچا د چا ځمکه چې قبضه شوه که نه نو هغه هم دا وی چې قرآن یې وخوړ تباه به شي او دوی ما خو قسم نه دی خوړلی لیکن دا قسم دی دا د الله په نظم د قسم وخوړ ځکه په عرب کې دې ته قسم ویلی کېږي نو دا څه شی دی قسم دی به دا پکې یاد ساتئ د دې کفاره ده دا خو یمینی غموس شو کنه دا چې کوم تاسو وی ال پی ډی ویټ سرټیفیکیټ باندې دستخط کول حلفی بیان کول دا کاروایی نه ده دا ډېر لوی قسم دی چې کفاره هم نشته کفاره نشته دا کاغذي کاروایی چې کوم ځای کې تاسو ګورئ کنه دلته ال پی ډی ویټ سرټیفیکیټ پکار دی بیان یې حلفی پکار دی دی وایي مار دو دستخط وکړه دستخط وکړه سړی دا کاروایی ده کاروایی نه ده ډېر لوی قسم دی خوړ لوی قسم دی خوړ دا دې دلته راځي که نه ګوره فکفارته دا د یمین منعقد چې کومه کفاره ده که نه هغه بیانېږي په لغوه کې کفاره نشته او غموس کې هم نشته غموس دا چونکې د هغې نه لوی دغه دی د یمین منعقد کفاره څه ده فکفارته نو د دې کفاره اطعام عشرة مساکین لسو مسکینانو ته ډوډۍ ورکول دي د سبا او د بیګا من اوسط ما تطعمون اهلیکم اوسط خوراک چې کوم خپل کور والا ته خپل اهل و عیال ته ورکوي داسې خوراک او کسوتهم یا دې لس واڼو ته جوړې جامې اغوستې یو یوه جوړه جامې اغوستل دي او تحریر رقبة یا غلام آزادول دي فمن لم یجد فصیام ثلاثة ایام چا چې دا ونه موندل نو درې روجې دي نو ګورئ وړمبنۍ د قسم کفاره څه ده ډوډۍ ورکول دي لسو مسکینانو ته دوه ټیمه د یوې ورځې ډوډۍ ورکول دي سبا او د بیګا او یا والا یوه یوه جوړه جامې اغوستل دي طعاما من اوسط ما تطعمون او جامو کې هم اوسط هغه کپړه چې ته خپل ځان له خپلو بچو له اخلي او یا د غلام آزادول دي دا درې دي دا درې واړه چا پیدا نه کړه نو بیا درې روجې نیول دي دا نه چې ښه وسې کېږي د جامو د اغوستو د ډوډۍ د ورکولو او دې څه کوي وایي زه درې روجې به ونیسم د هغې که دا دې پیدا نه کړه که نه غلام په کې پیدا نه شو نو اول خو به ته څه وکړې لسو مسکینانو له ډوډۍ ورکې که دا نه جامې ډوډۍ یا جامې یو شی دی یا غلام آزادول دي چې غلام نشته د هغه په بدل کې بیا درې روجې دي
نو مونږ خټول غله بدري روجي ونی سوی ذالک کفاره ایمانکم دا کفاره تاسو د قسمونو د اذا حلفتم کله چې تاسو قسم وخوري واحفظوا ایمانکم د قسمونو حفاظت وکي د قسمونو حفاظت وکي د دین مراد څه دی زر زر کفاره ورکي چې قسم مات کو یو مطلب دا دی چې کله قسم مات کوي فورا کفاره ورکي او دویم د قسمونو حفاظت وکي چې قسم پوره کوي چې کوم قسم هم خوړلې دی بیا هغه پوره کوي حفاظت یې څه دی چې قسم چې دی په څه باندې خوړلی یم دا پوره کړه دا به کوم دا به نه کوم نو چې دې ویلي چې کوم به نو ویې کړه چې ویلي چې نه کوم نو بس دا د قسم حفاظت چې کفاره نه به بچ شي یا خو دا کفاره زر ورکوي یو مطلب دویم دا چې قسمونه پوره کوي خپل د قسمونه حفاظت او دریم دا دی چې قسمونه مخوری قسمونه مخوری نو کفاری تواجت نرازی دی مشکل کې بناخت کېږي وی چې سړی ته وی کنه چې تاسو غلطی کړې و په خپل سزا سره مخامخ شنو ویدا چا ویدا په خپل نو یې بیا ګیله سره کېد بل نو تا په خپل دا کار کړی دی کنه نو چې په خپل دې کړی نو بیا د بل نه ګیله مکوا نو مکوا دا کار قسمونه مخوری او بے ضائع قسمونه چې څوک خوري که نه دا اکثر دروغ ځینی قسم څوک خوري ډیر قسمونه چې څوک خوري د دې علامت دی د دې خبرې چې دا دروغ جن دی نو د دروغ خبرې له خو شاته یو خلپیه یو بیک پکاري که نه چې دا ورته مضبوط ودرېږي د رښتیاو دپاره خو بنیاد شته د دروغ بنیاد نشته نو دی ولا په قسم باندې بنیاد فراهم کوي کوم ځای کې چې بنیاد نه وي که نه د بیلډنګ د ستنو نو دې ستنې ته به د یو طرف نه د بل طرف نه کله خاورې راجمه کوي او کله به ګټې راجمه کوي چې څه کې مضبوطېږي نه مضبوطېږي نو دی په قسمونو بیا خپله خبره مضبوطوي کذالک یبین الله د قرنګې بیان ای الله لکم تاسو ته آیاته خپل آیتونه لعلکم تشکرون دې دپاره چې تاسو شکر گزار شئ یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه اے مومنانو انما الخمر والمیسر بیشک شراب او جواری شراب او جواری والانصاب او دربارونا اسنام والازلام او سشه غشی رجس من عمل الشیطان د دې تشریح موږ مخکې کړی و چې یو ځل صحابه کرامو تپوس کړو کبار صحابه کرامو چې شراب خراب شی دی عقل خرابوي د مال نقصان هم دی د صحت نقصان هم دی الله تبارک وتعالی وحی نازل کړه د سوره البقره سو نازل شوو یسألونک عن الخمر والمیسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما اكبر من نفعهما او بیا دویم ځل حضرت علی رضی اللہ عنہ روایت من نقل کړه ولته موږ درې تفسیر ویلو تاسو ته به یاد دي مانځه ته مخکې شو مازیګر ټیم کې ډوډۍ خوړل شوې د ماښام د لمونځ وخت شو نو مخکې شو مانځه ته قل یا ایها الکافرون صورت غلط وی الله تبارک وتعالى وحی نازل کړه لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى دی ځکه بیا درې مواقع دي وشو چې عتبان ابن مالک رضی الله تعالی عنہ دعوت کړی دی ډوډۍ وخوړه شوه د ډوډۍ نه پس شعر و شاعری شروع شو شراب خو وڅکلی شو اخره کې شراب د ډوډۍ ایسه وه په هغه زمانه کې مکمل د برخه وه نن سبا یو دغه وخت تیر شوی دی اوس هم دی خو یو زمانه داسې تیره شوې ده چې دا پیپسی بوتلې سیونه په اوبل اوبل دا د ډوډۍ باقی ده ایسه ګرځېدلې وه اوس خو لږ لږ خلک پوه شو څه نه څه د دسترخوان نه دا مصیبت لرې شو لیکن د صحت دپاره انتهایي نقصان دې شی د معدې دپاره او د هر د صحت د هر څه دپاره دا بوتلې موتلې څومره چې دي که نه دا ضرر رسان دي نقصان دې دي تباهي ده تباکون څیزونه دي د دې نه زیات دا برخه وه د ډوډۍ شراب وڅکلی شو چې شراب وڅکلی شو نو خلک ناست دی نو قصیده ګویو شروع شوه په دې کې حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه یو قصیده ویله
چې پای کې د مدینی والو د یثرب د خلکو د انصار چې کوم قبر د دې مذمت او خپل صفت بس یو انصاری نوجوان هغه له غوسه ورله د اوښ یو جامه پرته وه غټه جبړه هغه یې راوچته کړه په غوسه کې د حضرت سعد د سترې په ویشتو دی چې په ویشتو حضرت سعد زخمي شو او د سر نه وینې بهیږي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته راغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دا واقع ولیده که نه نو دعا وکړله اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا الا الشراب فبارك راته پورا بيان وکا پورا بيان وکا او د دې په وجبني الله تبارك وتعالى دا حکم نازل کو آیت اخرنه حکم د تحریم حکم باقی دراغه يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه اي مؤمنانو بیشک شراب جواری انصاب دربارونه ازلام غشی د دې ټولو تشریح مخکې تیره شوې ده تاسو یاد ساتئ دا رجس من عمل الشیطان دا د شیطان د عمل نم زیات پلیت دی زیات پلیت دی نو تاسو فجتنبو د دې نه ځان بچ کئ لعلکم تفلحون د دې دپاره چې تاسو کامیاب شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا د دې تشریح وکړل د خمر وفرمایل چې کل مسکر خمر خمر یوازې دا شراب نه دی بلکې هر نشاور شی شراب دی خمر دی ځکه خمر څه دی الخمر ما خامر العقل خمر څه ته وایي چې کوم عقل باندې پرده واچوي په عقل باندې پرده اچوونکی هر نشاور شی دی هر نشاور څیز نو ګورئ په دې نشه کې بیا څه دي چرسم نشه ده همدغه سې حرام دي څنګه چې شراب حرام دي او اپیم هم حرام دي او آیس هم حرام دی نن سبا کوم د شیشې په شکل کې بل څه شته راغلی دی یو خاص ذائقه ورپکې په هغې کې چې کوم شی تا نشې ته بیایي نو هغه حرام دي په خوا زمانه کې خلکو د اپیمو کاشت به کوو که نه نو اپیمو لبه بیا چې خلک تلل که نه اپیم بیا راغونډول د دې دغه تاسو ته به یاد نه وي دا پوره یو دغه به پټی به و فصلونه به و خلکو به اپیم کرلي و باقاعده او د هغې د اپیمو بوټی بیا د هغې غوټۍ په غوټۍ کې دننه چې کوم تخم و د هغې ځان له خپلې پیدا دي او هغه سم استعمالیږي په ټوله دنیا کې استعمالیږي نو د دې بنې په بوټي باندې مکمله پابندي لګول نه په دې بوټي کې چې کوم دننه هغه دانې ورپکې د هغه په ډېرو دوایانو کې باقاعده استعمالیږي او هغې کې نشه نه وي لیکن شی چوڼکي بوټی د نشې دی نو چې څوک به دې له لاړ که نه دا چې کوم پخواني طالبان به و دا به د اپیمو په وخت کې ټول تلل وي چې مونږ اپیمو کله پیسې به ګټلې ځان له پخوا پیسې خو په کورونو کې نه وي پلار سره به پیسې نه وي ده به ځان له څه ګټه وټه کوله نو لاړ اپیم بیا راغونډول هغه د ماښامې به په بلیډونو یو خاص شی بوله جوړېده په هغې به هغه غوټۍ زخمي کړه په یو خاص طریقه باندې داسې او سار واپس بیا تله هغه اپیم به د هغې نه راوتي وو راوتي وو نو بیا سار ته راغونډول واپس او مې یادوه نو دا چې دا کار به وکړو که نه نو چې واپس به راتلو نو کم از کم نسواري شوی به و داسې وکړه وه چې دا تلی به کم از کم په نسوارو عادت شوی وو یعنې دا به کم او بیا د اپیمو یو رواج و په دې کلو کې په علاقو کې اوس هم هغه کله کله خلک استعمالوي د هغې غوټۍ لیکن چې کله چې اپیم وتي دي مکمل نو پای کې د علاج یو فیکټر خوشته دی چې د زکام دپاره یو علاج و هغه د غوټۍ وخوټ کوه نو دوی به غوټۍ کمه خوټ کولې خلکو به وی چې ښه ډېر اپیم په کې چې وتی تي نه وي هغه وخوټ کوه هغې به څه وه نشه به ډېره اوده به شو دی او بیا کله د دې نتیجه به څه وه چې غوټۍ دې نن خوټ کول ده سبا دې غوټۍ خوټ کولې د بل ورځې اپیم خوټ کول به پکې دا څه وي چې لکه د غوټۍ باندې څه کوې خو دغه اپیم ور واچوه دغه ته وی خوټ کوه پکې او چې پوخ کړه چې دا اوس کړو اوده به هم شي نو ده به د بیمارۍ علاج نه و په کار ده به اوده کېده په کار وو چې اوده شم دې کلو کې به داسې د علاج نور څه درک هم نه لګېده دوایانې به نه وي ډاکټران به نه وو نو کور والا به هم وي چې غوټۍ وله وخوټ کوي چې اوده شي د ساره پورې به یا ښه شوی یو که بیا ښه نه وو بیا به ورسره ګورو چې د شپې په عذابول ونه کېږي نه
د دې په وجه باندې هر نشه حرام کړه، اپیم دی که چرس دی که پوډر دی که هغه هیروین دی که هغه آیس دی، دا نوې نشه ده آیس راوتې ده. دې باندې د سکولونو د کالجونو د هلکانو یو لوی تعداد اخته شوی دی. دوی وایي چې دا تاسو دا نشه وکئ که نه خوب به دله نه درځي، نو تیاري به ښه وکړي. لیکن یوه شپه چې د خوب په ګولو باندې بند کړو کله چې خوب رانغی، نو یوه شپه دوه شپې خو به تېرې شي، بلې له به ناجوړی، بیا تباه و برباد شي، صحت خراب شي. او دا د سکولونو کالجونو کې دا مصیبت ځکه دی چې مور و پلار بچو ته یو سبق ویلی دی، دا یې ورته ویلي چې ته به دومره نمبر اخلی چې ډاکټر جوړ شي او یا انجینیر جوړ شي، او که دا دې وانغستې جو ته تباه و برباد یې. نو بچی ځان وژني چې هر څه یې تیاري به کومه، ځکه چې نمبر یې کمې والی پلار یې کور ته نه پرېږدي. بیا د هغې نتیجه صحیح چترال کې خصوصا یو لوی ریشو د خودکشۍ شروع شوی دی. دا په څه وجه دی؟ لویه وجه دا ده چې نتیجه کله خیږي، د ریزلټ اعلان کیږي، نو بچی ځي نتیجه ګوري خپله، که نه چې څنګه نتیجه وګوري او نمبر یې کمې راغلی، سیده ځي د چترال سیند ته ټوپ کوي. بلکل بل کار ده، هغه سیده هغه ته پته ده چې زما په دې معاشره کې نور ځای نشته، ما نمبر یې کمې واخیستې که نه، زه ډاکټر نشم جوړېدی، زه انجینیر نشم جوړېدی، نو بیا څه دي؟ بس خودکشي ده. دومره حده پورې دا د مور و پلار لویه ذمه داري ده. دا ټوله خلک ډاکټران شي که نه، دا ټول بچي نن سبا دا چې څومره دي که نه، تاسو اندازه لوئ 50,000 50,000 طالب علمان په ایټا ټیسټ کې ناست یې ډاکټر جوړېدو لپاره. دا ټول پاس کېده غواړي، نو مونږ داسې دا ټول هم پاس کړه. 50,000 کسان میډیکل کالجونه دومره نشته لږ دي که نه، خو دا 50,000 کسان چلو مونږ ډاکټران ټول ډاکټران شو کوي به څه هېڅ پیدا نشته. دا ګوره په دې کې د مور و پلار دپاره په دې کې لږ سوچ پکار دی. په دې دنیا کې دا د الله نظام دی، دا نظام الله چلوي. نو څنګه چلوي؟ څومره ډاکټران پکار دي دومره ډاکټران پیدا کیږي، څومره انجینیران پکار دي دې معاشرې ته دې دنیا ته دومره انجینیران پیدا کیږي، څومره نایان پکار دي حجام هم دومره پیدا کیږي، ډېر نه پیدا کیږي. څومره تاله ترکاڼان پکار دي او څومره انګران پکار دي، دا نظام د الله دی، دستانه دی. هر ځای ته چې لاړ شي دا حجام دا کسب خلکو ته رسي بدې ښکاري که نه، لیکن هلته به حجام یي، ترکاڼ به یي، انګر به یي، لوهاران دی، چې هر ځای کې یو ته بازار ته لاړ شه که نه، که دا خلکو پابندي لګ حکومت پابندي لګولی په دې بازار کې به خټي کله کته به ته به کپڑے نه خرڅې نه، ته به دال او ساګ او مواد غذایی خرڅې، بل ته ویجن ته به خټي کاتر خرڅې. دا پابندي کې لګېدلی وې چا به کړې وه نه جی ده. لیکن تاسو ګورئ که نه، یو سړی عطر خرڅوي، بل هلته داسې کپڑے خرڅوي، بل ګوړه خرڅوي، بل څه بل کجوري خرڅوي، او بل لګیا دی مسواکونه خرڅوي. دا چې ستا څه ضرورتونه دي که نه، نو تا ته لګیا دی پرتغاخونه جوړ کړي یا چېرته نه راوړي، لګیا دی په لاس کې ګرځي ګرځي پرتغاخونه خرڅوي. او دغه شان دا واړه واړه څیزونه، یو سړی ناست دی د زنانو بنګړي مخې ته ایښودي هغه خرڅوي. دا د قدرت انتظام دی، د الله تبارک وتعالی انتظام دی چې د دې دنیا ټول ضرورتونه د انسانانو الله پوره کړي دي. نو چې څومره ډاکټران پکار دي دومره پیدا کیږي، د دې نه زیات نه دي پکار. په کلي کې یو ډاکټر پوره دی که نه، نو که ته دوه درې کې هم ټیک ده، لیکن د دې چې دا ټول ډاکټران شي بیا به څه تلي، یا دا ټول انجینیران شي. په دې معاشره کې څومره کلاس پور پکار دي چې دا کارونه کوي ټول، څومره مالیان پکار دي، څومره زمیندار پکار دي. دا ټول د الله یو نظام دی، هغې له خپل خپل خلک پیدا کوي. قلارې کښېنه چې کامیاب شوې، نمبر دې ډېرې واخیستې او ښه محنت دې وکړي، بچی دې محنت وکړي، داسې نه چې محنت دې نه کوي، لیکن ټول بچي د ډاکټرۍ دپاره الله نه دي پیدا کړي، ټول بچي د انجینیر جوړېدو لپاره الله نه دي پیدا کړي. دا نور افسران چې جوړېږي دا به صحیح د بعضې خلک وایي د معاشرې قابل ترین خلک ډاکټران دي، ځکه ټوله ډېرې نمبرې چې والي هغه ډاکټر شي، او چې له ټولو نه پسې کمې نمبرې والي هغه انجینیر شي، او چې پسې نورې کمې نمبرې والي نو هغه بیا وسه شي سیاسس افسر شي، ډي سي سیکرټري وغیره دا جوړ شي، په دې باندې پاسه شي، پ
پر قابلانو بد دا دی ڈاکٹرانو خبری دی وی دا پر قابلانو خلقو دا پاس شی او چکم میٹر کم پیل کی ناگه بیا ایم این ای و ایم پی ای جوڑ شی پر ٹولو دا پاس شی دا دیسی ندا دا دیو دا کلیه غلط دا ستا دا پارم دقا صدقا پکارو چی دقا قابلیت دقا ڈاکٹری تیزده کی لیکن دا نه چې د معاشره ټول قابل خلق ډاکټران دي د پېښور میډیکل کالج دی دلته ډېر سټانډرډ کالج دی هغه د آی کیو د ټیسټ لپاره یو ترتیب مقرر کړو اوس هم شته هغه سره یو طالب علم راغی په ټاپ باندې په کالج کې بالکل یعنی د میډیکل ټیسټونه ټول ټاپ کړی دی ایک نمبر یې دی لیکن د هغه آی کیو ټیم چې کوم دغه انټرویو وکړه نو پلار یې ورته وغوښتو وي ستا دا بچه ډاکټر نشي جوړېدی حالانکہ ہر ٹیسٹ اور انٹرویو کی پٹاپ بنے لگی داغ ذہن امتحان میں اخلی آگئی خاص داغ بنے آئی کیو ناگی دستہ بچہ ڈاکٹر نشی جوڑے دے دے انجینئر جوڑ کے یا بل ستے ہو لگا دے افسر جوڑی دے شلکی دے ڈاکٹر نشی جوڑے دے پتہ کہ صلاحیت ڈاکٹر ہی نشتے دے شوق اور دن ٹول میلانات ڈاکٹر ہی خلاف دی اب تار راضی شوئی بس اٹھے دے نہ ڈاکٹر کو دانا نا چی قابل بخواب خواب ڈاکٹر ہی یو سر ڈاکٹر کیا ناقابل دے میڈیکل نشی ویلے لیکن پہ انجینئرنگ کیا پٹاپ بانے دے اگر چکم سی ایس ایس کو افسر جوڑ شو پدی کے داغ مہارت پٹاپ بانے دے اگر زراعت تلاڑو ایگریکلچر تھا پہ ایگریکلچر کے داغ دمر مہارت دے اور دمر مخ کے لاڑ سیدھا ایگریکلچر ٹول دا ترقی بنیاد جوڑ شو نو دا د نشي خبرم کوله کنه چې د دې لپاره په نشه باندې هم دیو پروانه کې خیر دی ګولۍ وخوره لیکن نمبر ډېرې والا نمبر ډېر نو بچی خودکشۍ ته ورسېده ټوله خودکشي شروع ده لویه مصیبت دی او نن په چترال کې دا یو هغه دی یو ټرین جوړ دی چې کله په کوم ورځ د نتیجې اعلان کېږي نو مور او پلار بچي کلک د ځان سره ساتلي ځکه چې دی ځي ځان وجني دا یو لویه مسله جوړه شوې ده نو دا طالب علمانو دپاره خصوصا دا چې کوم هغوی جوړ کړی دی که نه په سکولونو کالجونو کې بیا زموږ چې کوم هاسټلي دي په هاسټلو کې هم یو لویه تباهي راوستې ده نشې او خصوصا د آیس نشې د دې نه ځان ساتل او د دې نه خلک طالبان د دې نه الله بچ ساتلي دي په مدرسو کې یو پاکیزه ماحول دی تاسو کې لوی تعداد د دې نشې دا څیزونه پېژني هم نه چې لا دا پکې څه شي ته وایي دا د الله ډېر لوی فضل دی لیکن د دې نه ځان خبرول او معاشره خبرول جماعتونو کې د دې خبره کول ترغیب ورکول تاسو ته به دا پته ولګي چې تاسو دې معاشرې ته لاړ شئ که نه د ډیر پاکیزه ماحول نه چې تاسو بار وروتئ که نه د معاشرې 60% آبادی په نوجوانانو مشتمل ده دا د 18 سال نه والو تر د 35 سال پورې دا کل او دا ټول بدل دی دا ستاسو په دې خبرو باندې د قرآن په آیتونو په حدیثو باندې ناراضي تا ته د دې نه مکمل بې لارې شوی دی او په هغه څه سوچونو ورپسې دی چې کوم سوچونه ته د هغې تصور هم نشي کولی د دې وجه نه د دې بچو د دې ځوانانو مسلې اورېدل دوی سره کېناستل سوالات یې اورېدل او د سوالاتو غصه نه تشفی بخش او تسلی بخش جواب ورکول او هغه مطمئن کول ته چې نن انټرنیټ ګوري که نه څه خبرې لګې لګې څه زده کې څه شی ته د خپل کشر نه چاته تپوس وکړه که نه د دې ټول هر څه هغه ته پته ده دا چې کوم د یورپ په معاشره کې کومه بدکاری بد اخلاقۍ څه روان دي دا ټول هغه ته پته ده او ته به په کې بعضې اکټران او ډمان نه پېژنې ستا بچۍ پېژنې دا د موبایل ټلیفون په ذریعه باندې سمارٹ فون استعمال چې څومره نقصان کړی دی که نه ماشوم بچی چې مونږ قلارو که نه نو په سمارٹ فون باندې قلارو دا قلار خو پېشي لیکن ولې قلار شي د هغه نفس چې کومه شیطانی نفس دی هغې ته سکون میلاویږي په دې باندې او دا د خلکو د وس خبره هم نه ده نشي ته لرې کولی د دې آفت نه او د دې مصیبت نه ځان نشي بچ کولی نو د دې د صحیح استعمال چل وته ښایا د دې نه د بچ کولو طریقې وته ښایا څومره ممکن وي لیکن د نن سبا زمانې د عام نوجوان ذهن کولاوهل او هغه کې خبرې ور دنستل ویل آسان کار نه دی ګران کار دی همدې مصیبتونو پای کې یو شی غټه شی نشه ده نو دا ټول نشې سترې دا حرامې دي د
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کل مسکرین خمرون ہر نشاور شے شراب دے وکل مسکرین حرامون او ہر نشاور یعنی ہر نشاور شے خمر دے چی کم شم نشدن چرس دے وکا پیم دے وکا پودر دے وکا آئیس دے وکا سو شیرے سچی دی دا طول خمر دے زکا ما خامر العقل او وکل مسکرین حرامون او ہر مسکرین نشاور شے حرام دے بیا وہ فرمائل کم شيء تداغي لق مقدار دير مقدار نشرة ولي لق مقدار ما أسكر كثيره فقليله حرام شيء دير مقدار نشرة ولي لقيم حرام ده حتى كيو فرمايل ما أسكر الفرق منه فملء الكف منه حرام شيء يولو مشكيزة ده وسكله ونشاكله نو دادين يو چونغم حرام ده جاتا پوسكو ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم ويچه يا رسول الله پا دوائي كي جائز دی چی استعمالی کو نو فرمائل شراب دوا ندا شراب خو مرض دے شراب خو سرے مرض دے بیماری دا پا دوایانو کی دا الکوہل استعمال زمین دا پیما تنظیم دا جماعت اسلامی جکم دا ڈاکٹرانو تنظیم دے کنا پاکستان اسلامیک میڈیکل ایسوسییشن دیو یو تحقیق کرے دے اواغ تحقیق آگوی دوایانی متبادل روڑی دی پا کمو دوایانو کی چی دا الکوهل استعمال شوی دی او په هغې باندې وایي دا موثرې دي د دې په ځای باندې هغوی د دوایانو یو بل لیست د دې په ځای راوړه متبادل دوایي چې په هغې کې الکوهل نشته لیکن د مرض دپاره هغه زیاته موثره ده زیاته موثره ده نو که ته خامخا اوده کېده غواړې نو اوده کېده کار خو نه دوایانې اوده کېده اوده کول لګې دوایانې جوړول کوي نو ته وایې دوایي خورمه چې اوده مې کي نو نقصان دې ځان له ورکو د نشي شی دې استعمال کو نو نشاور دوایانې استعمال اول دب نجایز دی اگر دوایان استعمال کی چپائی کی نشر نہیں مون زودی اثر دوایان غوڑو فوراً اثر وکی نوچی دوایو خوڑا او مریض او دشو بس وی خشو جی انہی خچر دشو او دکیده خواله نده خواله بگ چی ده ایخی او جوڑی نوچی تا نشکو گا نا او ددیکو نو نشخو بیماری نخه کئی نشخو بیماری زیاده ای بلکه نشا پا بدن که یو بیماری خواه که جتاستا سر دردو نو پا نشا بانی تو دشوی لیکن پر طول بدن کی بلکل زنگ چی سنگ لگی کنا ہم دقشان بدن خراب ہوئی نشا دوبرا نقصان دے دوایانو کی استعمال ہم منکو بھی شراب دوا ندے شراب کو مرض دے شراب مرض دے شراب کو بیماری دا اب یا چاداوی چی مگے خرس بے کو دا شراب خرس کو دی مشترکانو لبے پا تحفہ کی ورکو تحفہ ورکو لے محرام دی خرس ولیم حرام دی زکا قانون باقی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورکو ان اللہ تعالی اذا حرم شیئا حرم سمنه اذا حرم اکل شیئا حرم سمنه چی کم شیئ اللہ داغی خوراک حرام کو داغی پیسیم حرام دی بل خبر دا چی نشا دا مسلمانان دا پارا عبازی خطرناک ندا نشا دا انسانیت دا پارا خطرناک دا نو ته کافر لم نشه نشي ورکولی چې دا واخله په هغې خرڅ کې چې مه کوه چې دا ټول لیونی شي د انسانیت دا نقصان چې ته دا ټول په نشه باندې مړه کوي ستا ختم یې که تباه یې که دا جایز نه دي نو په کافر باندې هم ته نشه نشي خرڅولی د نشي څیزونه وایي سمګلنګ به وکړو نه پټ پټ به سې ویسو او دا ټول ښه وي وایي دا ښه کار کوو مونږه زبردست کار کوو مونږ یو ځل یو ځای کې قرآن کلاسونو یو سړی ډوډۍ کړې وه مونږ لاړو ډوډۍ ملګري ډېر ښه سړی ډېر نیک سړی دی لاړو ټول خاندان داسې پټکي وهلي دي دینداره غټې غټې ګیري دي مونځ ګزار ډېر محبت مینې والا خلک دی زموږ د قرآن درس ته به راتلل ډوډۍ هم خوړه دعا هم کوله نو هغه سړی راغی مشر ډېر قدرمند عزتمند او دغه شکل و صورت کې ډېر ښه برابر دغه سړی اوس ما ته وایي چې دوه لکان زمونږ لگ پا مشکل کی دی یو زیکی نو دعا وطا ہوکی نو ما تی تا پوسو کچی سم مشکل شای لگ دا غشتی کنا فکر من شی وی بہر کم لری زی یاد کو کم ملکی یورپ کم ملکی وی چی بجیل کی دی نو ما وی چل تا دا ال تا ولی بجیل کی دی سچل شوی وی دا سل سی زونے وڑیو کنا ال تا جب نیویشیوی دی کنا چر سی اوڑل کنا ہیروین نیویشیوی دی ال تا او بجیل کی دی دلتا خواهوی سزا ورکی دی قتل سزا ورکی وجدی وی دعا وطا وکی دا کار و سخ کاری دا لکه چی دیر نیک کار دی سا حلال کاروبار تجارت دی که کافران اللہ
نشه وړي که نه هیروین پوډر والا وړي اغوستي دي او هغوی له وړي نو ونیوې شو کافرانو له ورکول هم ناجایز دي په دې ځکه پیسې اخلي که نه نو پیسې حرامې دي کوم شي چې الله خوراک حرام کړي د هغې پیسې اخیستل هم حرام دي د هغې خرڅول اخیستل هر څه چې دي نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الله لعنت کړی دی په خمرو کې په سو سو په کمو کمو خلکو نو په نچوړوونکي د جوړوونکي چاله چې نچوړیږي څوک یې چې سکونکی دی څوک یې چې ساقي دی څوک یې چې اوچتۍ وړي څوک یې چې اخلي څوک یې چې خرڅوي دکاندار څوک یې چې اوچتۍ هغه مزدور او چاله چې وړی کیږي او د کم څوک د دې وکیل جوړیږي وکالت کوي او کم څوک د دې اصل مالک جوړیږي دا ټول په ګناه کې یو شان دي ګناه کې یو شان دي نو په هغه دکان کې مزدوري کول چې کوم ځای کې شراب خرڅیږي او دی اوچتۍ راخلي د ګاډي د کوزې دکان کېږدي او دکان د اوچتۍ په ګاډي کېږدي دا هم حرام دي دا ولې دې شعبې ته د سپورټ ورکړی دی مدد ورکړی دی که نه دا حکم چې کله راغی د شرابو د حرمت یو مجلس کې صحابه کرام ناست دي او ډوډۍ خوړی شوې ده د شرابو دور شروع دی حضرت انس رضی الله عنه ساقي دی د جام جام یو یو لورکی کنه چې هغه اسکی شونډو ته جام رسیدلی دی او خبر راغی یو سړی آواز وکړو شراب حرام شو همدې شونډو نه کوس کړی دی غورځولی دی او یو سړی شام ته تللی و او چې څومره پیسې راجمع کړې وې خپلې دا بیا قرضې راغستې وې قرضې ورسره او د دې ټولو شراب اغوستي و ځکه د ټولو نه زیات په بازار کې خرڅېدونکی شی شراب و کاروبار ټول د شرابو روان و د خلکو شراب یې راغستي دي په لاره کې یو سړی مخې له ورغی وی تا خو شی راوړه خو شراب خو حرام شو وی ښه حرام شو هغه هلته کوس کړه دا پیټي کوس کړه کېښوده هغه ځای کې او یوازې راغی د نبي کریم صلی الله علیه وسلم خواته وی یا رسول الله دغه شان معامله ده شراب مې اغوستې ټوله کیسه ورته وکړه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمال شراب خو اللہ حرام کرل شراب خو اللہ حرام کرل ای خیر نور تا پوز اونو زب سکو ما زمار دی قرضو بس چلی زمدل تا یوزل پا دین بہار کی عجید و سمامت سفد اللہ و بخیاغ جواندیو مونگا لارو وی رازی زو مازیگر دا منزن پس وی چی یوزی تا زو دا دعوت کار کو نو مونگی زخو سا خبر بایی دا دعوت ضرورت برا غلاغی وی چی نا لاړو سیډي بر دکان نوې کولاو کړې ده هغه وخت سیډیا نه به وکړه دا په هر سیډیز بر اورل او دا ګنده سیډونه په کیو دا ټول خبم په کیو هر قسم سیډي نو ګند بلا په ګډې روانو په دین بهر په محله کې باغ دا دکان نه پرې خو دو نو لاړو پسې چې ورل سیډ دکان ته بوتلم دې سری یو چې سبا دا بند کا دا غدو نه ایک سړیو کنه الله دې وبخي دا بند کا دا علماء چې څومره وکړه موږ ټول ځان سره اغوستي وو یو ځای بل ځل جومات امامان جوماتونو دی را ځان را رګړو شپږ اته کسان وپد وي دا شی بند کړه نو هغه وایي چې زه به څه کوم نو ته چې څه کوې کوه دا مخکې دا کار د باندې موږ شروع کړو زه به څه کوم دا خو به هله تا دا تپوس کوله چې زه به بیا څه کوم چې دا در باندې موږ شروع کړی وای چې ته دا دکان کولاو کړه تا په خپله کو راکړه د دې په ځای کپڑے خرڅې کا دال خرڅ کا سبزي خرڅ کا بل څه خرڅ کا نو ته ایله بیله تا د قوم د تباهۍ سامان را وړی دلته دې ښودی دی نو هغه چا خوا دې خوا وکړه وی صاحبه که لرې کېنه که نه دکان بندی نه نو دا ټول مونږ راځو ماته ویدله نو ښه داره چې دې ځنه ورک شوې دې ځنه ځه دا شی اوچت که خپل نو د دې مخنیوی په کار دی په دې کې ټول خلک چې څومره دي که نه هغه په کې شریک دي چې دا څوک څومره څه کارونه کوي که نه نو دې سړي دا تپوس ونه کوو زه به څه کوم سیده لاړ واپس او دا چې لوښي پراته وو که نه د شرابو د شام نه دا ټولې پیسې دا یو یو لوښی کولاوئ په ځمکې اړی په مدینه منوره کې چې به د ډېرو مودې پورې باران وشو نو د شرابو بدبو به بیا را خوره شوه د ځمکې نه به راووته ځکه ځمکه تر دې پورې تپوس وکړو صحابه کرامو د دې لوښو سره څه وکړو دا لوښي مات کړو که نه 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 لوښي خیر دی لوښي صفا کې به څه استعمالوئ وي دې یهودو له مشرکینو له په تحفه کې ورکړو نه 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 به ورکوئ په تحفه کې مه ورکوئ بس لرې کې توی کوي ټول توی شو دا کوم خلک وو د شرابو رسیه او عادت دلته نن سبا نسوار څوک نشي پرېښودی
لیکن د شراب او د نشې عادت خلقو اکبر الہ آبادی وی کنا وی خود نته جراح پر اورون کی هادی بن گئے پخپل پلار نو بیلاریو وسشو د نور خلقو لار خودن کی جوړتو خود نته جراح پر اورون کی هادی بن گئے وہ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا پخپل مڑیو مڑو اس دا نور علاج کی نور علاج کی دا سکاری وکو سرا دا تربیت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سی عجیب نظام تربیت چی دا زلونہ دیسی تیار شویو دینا پس شرابو تا چا خلن دا لگوالی بس حرام شکن حرام فرمائی انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام بے شک شراب جواری والانصاب او دربارونا دا دی تشریف پورا شوی دا مخی او ازلام غشی پالونا قتل پا غشو باندی رجسن من عمل الشیطان پلیتی دا شیطان دا عملنم فجتنبوهو نزانت بچکی لعلکم تفلحون دی دا پارا جتاس دینا سکے کامیاب شئی دی دا پارا جتاس دینا زان بچکی نو کامیاب بشی انما یرید الشیطانو بے شک شیطان غواری ان یوقع بینکم العداوتا ان یوقع بینکم العداوتا سمانا بی غرز والستاس پا منسکی دا دشمنی والبغضا او دا بغض فی الخمر والمیسری پا شرابو پا جواری کی دا شرابو پا بدل کی بسی بغض و عداوت پیدا کی گی ویسدکم عن ذکر اللہ او منہ کتاسو دا ذکر دا اللہ نا وعنی صلاتی و دا منزنا یعنی منزنا خو بالخصوص لیکن عام حالات کو دا اللہ ذکر تاسو نا بپاتی بیا فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ آیا تاسو منہ کی دن کی ای منہ کی دن کی ای نو دا صحابہ کرام جواب سو فَهَلْ أَنْتُمْ مُنْتَهُونَ انتہینا ربنا انتہینا ربنا اے زمگرب منشو منشو بس پریم خود دا شراب و تصور بیا صحابوں کی چانا دیکھڑا ہے چکلا حرام شو دا مومنانو یو تربیتو وَأَتْوِعُ اللَّهَ وَأَتْوِعُ الرَّسُولَ وِتَعَاتُوَكِ دَا اللَّهُ دَا اللَّهُ دَا پِغَمْبَرْ وَحْزَرُو او منشی فَإِن تَوَلَّو دینی دا نافرمانی نا منشی دا دی شراب و جواری و انصاب و ازلام و نزان بچ کئی فَإِن تَوَلَّيْتُمْ نُكَتَاسُ وَاپَسْ شُوِ حُکْمِ عُدُولِ مُكْرَ فَعْلَمُوا نُفُوشِ أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ چه بے شک زمون پر رسول بانے کارا رسول دی تبلیغ کول دی باقی منل نمنل دا دا پیغمبر زمواری دا لیس علی الذین آمنوا وعملوا الصالحات نشت دے پاقی کسانو بانی چی ایمان روڑو نیک عمل اکڑے دے جناحن سے گریب دا آیت نازل شوئے اور اس طرح شرابو پا بارکی حضرت برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی سخلق وفات شوی دی اور شراب اسکلی دی او سخل دیسی دی دا ٹولو خلقو بزرنو کی او شک پیدا شو او شک چی دا مخ کی چی منکم شراب سکلی دی نو دا شرابو نخوزا منگا دا بدن جوڑ شوی دی دا بدن ایسا گرزی دلی دا نو دا دی بسی او سخلق وفات شوی دی نو آغیب شراب سکل نوی چکم خلق شراب سکلی و آغیب نشوی دی دا آغیب بس نتیجی دی اللہ تبارک تعالی آیت نازل کو لیس علی اللذین نشتر پاقی کسانو بانے آمنو چی ایمانی را وڑے و عملو صالحات و نیک عملو نیکڑو جناحن سا گربت فی ما توعیمو پاقا سا کچا گوی خوڑلیو یعنی شراب اسکلیو چی سی کڑیو کنا نو دی بانی سا گناہ نو زکا پاقا وقی حرام شوی نو البتا شرائط سی دی ازا متقو داوز گورا داگه حکم دیکن ازا متقو من الحرام چی دیو زان بچکو دا حرامونا یعنی مخی چکم نور سیزونا حرامو تو داغین زان بچکو نو پتہ ولگی دا که شرابم حرام شوی دینا بیم زان بچکڑے ہو نو دستو شو چی دا نور و حرامونا زان بچکڑے ہو او شراب کو حرام شوی نو نو بس دیوان سے گناہ نشترے و آمنو ایمانی روڑو پا اللہ بانی و عملو صالحات او بیئی نیک عملم کڑے دے نیک عملم کڑے سم متقو و آمنو بیئی زان بچکڑے دا حرامونا بیئی زان بچکڑے دا حرامونا رستر تحریمنا دا چکم خلق دیکن دا حرام دونا پس زان تے بچکو نو چی مخ کی سکلیو پا
پته ولګیده کدا مخکې حرام شو ویل مخکې بند ځان بچ کړي وو او چې اوس شراب حرام شو بل څه خلک دي چې هغه نه پرېږدي منافقان یا نور چې وګوره نو پته ولګېده که نه دته اوس په مخکېني کې هم ګناه دی اوسني کې هم ګناه دی لیکن چې چا مخکې ځان د دې نه بچ ساتلی وو د نورو حرامو نه او چې شراب حرام شو بیا د دې نه هم ځان بچ کړو نو دوی بس غریب نشته دی و آمنو ایمان راوړو د دې په تحریم باندې و آمنو بتحریمها یعنی ثم اتقوا الخمر والمیسره بعد التحریم او و آمنو ای بتحریمها د دې په حراموالی ثم اتقوا او بیا د نورو محرماتو نه هم ځان بچ کړو ثم اتقوا سائر المحرمات د نورو محرماتو نه هم ځان بچ ساتي اوس شراب یې هم پرېښود د نورو حرامو نه هم ځان ساتي نو گذشته چې څه یې کړي دي دا ټول معاف دي و احسنو او نیکی کړي و احسان والله یحب المحسنین او الله داسې محسنین خوښوي دا چې کوم تعریف یې بیان شو یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لیبلونکم الله خامخا ازمایش بکی ستاسو الله بشیء من الصید په یو شي باندې د ښکار نه تاسو ته به راولیږي ښکار تناله ایدیکم و رماحکم چې ستاسو لاسونه به مو ته رسیږي او ستاسو نیزې به مو ته رسیږي لیکن دلته کې په دې باندې تاسو ازمایش کې په څه وخت کې چې تاسو په احرام کې د احرام د حالت دی که احرام کې منه دی او په حرم کې منه دی په حرم کې منه دی نو دا د احرام په حالت کې په تاسو باندې الله یو امتحان کوي اوس که سړی په دې حرم کې ښکار وکړي که نه ښکار یې وکړو نو څه چل وشو دا د حرم امن ته خطره ده دلته دا د امن کور دی که نه نو امن مرغۍ ته هم امن دی او هر شي ته امن دی سوا د هغې ضرري څیز نه چې کوم نقصان ورکوي د نقصان نه ځان بچ کولو دپاره هغې ته که ته نیسي وجنې مار لړم دې ونیو ودي د مړې کا ځکه تا ته نقصان نه کوي که تا ته درد کړو بل چا ته ورکولی شي نقصان نو په دې وجه باندې د هغې جایز دین علاوه دلته امن دی دې ځای کې څه دی امن لیکن د دې امن سره سره د امتحان هم دی الله ته څه نقصان نه دی دلته مرغۍ ونیسي وولي او مړې کې لیکن دا ستا امتحان دی صبر کولی شي که نه شي کولی ځان ټینګولی شي که نه شي که ځان دې ټینګ کړو کامیاب یې که نه ټینګ نه کړو ناکام یې د دې سره امتحان کیږي لیبلوکم لیعلم الله دا صرف لیعلم الله چې ښکاره کړي الله من هغه څوک یخافه بالغیب چې د هغه نه په غیب باندې یریږي یعنې صرف د الله د یېرې نه بغیر بله یېره خو کیدی نه شي که نه مانع نو دا څوک چې څوک یریږي هغه بیا نه کوي دسې فمانع تدا بعد ذلک نو چا چې د حد نه تجاوز وکړو پس د دې نه یعنې پس د نهي د دې نه نو ښکار یې وکړو فله عذاب الیم د ده لپاره څه دی دردناک عذاب دی یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تقتلوا الصیدا ما وجنه ښکار یعنی ښکار مه کوئ و انتم حرم او تاسو په احرام کې د حج یا د عمرې ومن قتله منکم او چا چې قتل کو منکم ستاسونه متعمدا په قصد باندې په قصد باندې مې داسې دی چې ده ته خپل محرم کېدل یاد و چې زه خو په احرام کې یمه زه خو څه یمه په احرام کې یمه او دا مو ته پته وي چې په احرام کې ښکار کول جایز نه دي دوه خبرې دي شرط سره یو ته دا یاد دی چې زه محرم یمه او بل په دې پوه دی چې په احرام کې ښکار ناجایز دی او وی کو دا دی متعمدن فجزاء مثل ما قتل من النعم نو د دې بدله څه ده د دې سزا به څه وي کفاره به څه وي مثل ما قتل د په شان د هغې دی چې ده قتل کړی دی د په شان د دغې شي د څه نه د څه نه جی من النعم کنه مخې ته پروت دی لیکلی دی که نه ګوره فجزاء نو بدله ده فعلی یعنی فعلیه جزاء دې آیت ته خو غور ته وکړئ چې بیا غلطېږی نه فعلیه جزاء مثل ما په شان د هغه څه قتله چې ده وجلی دی د هغې امر یې بدله ده د هغې امر یې بدله ده د کوم د څه شي نه بدله ده د دې نعم نه د ګړو بیزو غواګانو اوښانو دې نه بدله ده پوه شوې پوه شو ترجمه اوس کولی شي په جزاء نو څه دی فعلیه جزاء چا چې ښکار وکړو
قتل يكون شيء عمدا قصدا متعمدا نسجه فجزاء يعني فعليه جزاء بدباني دسره بددي بدل وركول دي نو بدل سمردا مثل ما قتل پشان داغي چکم دو وجل دي داغي پشان بدل وركي خدا داغي پشان سے مين النعم د سارو نه وركي د انعام نه وركي اوس خبر ده سيدا چې دغه ساروی چې دوه وجلې دی سوی ویشتې ده ګیدړې ویشتې دی چې تاسې یا بل څه شی د دې فیصله به څوک کوي دا به خبره به څوک معلومي د دې مثل څه شی دی نو ده کېدای شي وړوکی شی وجلې دی غټې وجلې دی د دې دپاره څه قانون منسوسي ورنه کو د دې فیصله به څوک کوي یحکم به ذوا عدل منکم تاسو دلته وګورئ څومره اساني راوستې ده ستاسو دا قافله ده کنه دا حج په دې کې په احرام کې د سړي نه دا غلطي وشوه نو دوه مشران څه یو هغه مشر دی پوهېږي دا مشر دی دا دواړه ملګري شي فیصله وکړي دی د دې په بدل کې څه شی قرباني وکړي دم د څه شي ورکړي ځکه غلطي کړې ده کنه د دې غلطۍ سزا به سي نو سزا خو یو مقرر شوه مثل ما قتل من النعم لیکن په دې ګډو بیزو کې به د هغې مثل اړوي ده وړوکی ځناور دی نو دلته به دا فیصله به څوک کوي دا به دوه عدل والې کسان په دې قافله کې شاملي په دې قافله کې ځینې په بله کې دي لیکن په حج کې شریک دي نو یو دوه عدل والا کسان راولئ تاسو فیصله وکړئ دوی به فیصله وکړي او دې چې هغه ورکړي د ده ذمه خلاصه شوه هدیان بالغ الكعبه هدیان دا به قرباني کیږي بالغ الكعبه او کعبې ته به رسولی کیږي یعنې په کعبه کې به لالیږي په حدود حرم کې به لالیږي او کفاره یا به کفاره ورکوي که دا نشته که نه څاروی نه وي نو کفاره به ورکوي طعام مساکین طعام مسکینانو ته او عدل ذلک یا د دغه شي برابر سویامن روجي د دې فیصله به څوک کوي امدقه دو کسان زوا عدل منکم دومره مسکینانو ته ډوډۍ ورکه الله نه مقرر کړي دومره مسکینانو ته ډوډۍ ورکه دومره ته څوک روجي ونیسه دا چې دوی څه فیصله وکړه دقه د الله فیصله ده دا د څه دپاره لیذوق وبال امره دې دپاره چې وسه کې دی وبال د خپل کار یعنې سزا د خپل عمل عفا الله عما سلف الله معافي کړی د څه چې مخکې تیر شوي دي یعنی دې نه مخکې چې څه تیر شوي دي که نه څه شوي دي هغه ټول الله معاف کړل ومن عاد او څوک چې واپس شو یعنی قتل د ښکار ته بیرته راغی بیا یې شروع وکړه نو داسې دی فینتقم الله منه نو الله به د ده نه بدل والي والله عزیز او الله زبردست دی ذو انتقام او بدل اغستو والی دی د هغه چا نه چې څوک نافرماني وکړي احل لکم حلال کړی شوي دي ستاسو دپاره سوید البحر سوال دا کېږي نه ښکار دی که نه نو ښکار خو د سمندر هم دی که نه د سمندر ښکار څه دی حلال دی د سمندر ښکار حلال دی د دې وجه خو دله ولې وطعامه او خوړل یې هم ښکار کول هم حلال دی او چې بل چا کړی دی د هغې خوراک هم حلال دی دا ولې متاع لکم وللسیاره دا ستاسو دپاره سامان دی او د قافلې دپاره هم سیاره قافلې ته وایي سوره یوسف کې به راشي که نه وجاءت سیاره قافله راغله فارسلوا واردهم فادلی دلوه نو دې ځای کې سیاره قافله بطور زاد راه ستاسو دپاره سامان سفر دی ده وحرم علیکم سوید البر او حرام کړی شوی دی په تاسو باندې ښکار د وچې ما دمتم حرما تر دې پورې تر کومې پورې تاسو په احرام کې واتقوا الله او یا په حرم کې دا اوس هم یاد ساتئ یا په څه کې په حرم کې واتقوا الله او د الله نه ویرېږئ د الله د نافرمانۍ نه ځان بچ کړئ الذي اغه الله الیه تحشرون چې هغه ته تاسو ټول واپس کېږئ به جعل الله الكعبة البيت الحرام ګرځولې د الله کعبه چې بیت الحرام دی قیاما للناس قیام ذریعه د قیام د خلکو دپاره یعنې د اجتماعي ژوند د قیام ذریعه ګرځولې ده والشهر الحرام او میاشتې عزتمندې والهدیه او قربانۍ والقلائد او پټواله څاروي
ذلك دا جعل جعل الله الكعبة دا طول دي كنا نو دا جعل ذلك الجعل لتعلم دير پاري تاسو خب وشي أن الله يعلم وشي بشك الله پويگي ما په هغه سبانه في السماوات وما في الارض چې په اسمانونو کې دي او په ځمکه کې دي وان الله بكل شيء عليم او الله په هر څه باندې عليم دی پوه دی اعلمو پوه شي ان الله شديد العقاب چې بشك الله سخت عذاب والا دی وان الله خپل دشمنانو لپاره وان الله غفور رحيم او الله بخونکو مهربان دی بخونکو چا لپاره د خپل اولیاءو لپاره ما على الرسول نشترى پیغمبر باندې الا البلاغ مگر رسول والله يعلم او الله پویږي ما تبدون پاغه سبن چې تاسو ښکارا کوي وما تكتمون پاغه سو چې تاسو پټوي قلت ورته وایا لا يستوي الخبيث والطيب ندی برابر خبیث او طیب یعنی ناپاک مال او پاک مال دا برابر ندی دا سری دواړه برابر ندی ګور د غلازت او د ګندګۍ یو لو ډیره پروت ده نو د دې نه ظاهر خبره ده د پاکو بو یو قطره یا یو چون یا د خوشبو د عطر یو قطره هغه ته زیاته قیمتي ده ځکه د غلازت لو ډیر ده لیکن پایک څه فائدې نشته ده پایک د دې په یعنی د پاکو بو یو چون د یو لوی تالاب نه زیات بهتر ده دلته دا ندی برابر یو دانشمند انسان د په حلال باندې قناعت پکار دی عقل مند انسان د په حلال باندې صبر پکار دی ولو اعجبک کثرت الخبیث اگر که خوشاله کیتا خو لگیتا تا دلته ولو اعجبک اگر که خو لگیتا تا خخ کار شیتا تا خوشاله کیتا کثرت الخبیث فریبت کیتا چته وسه قبضه کما بس وای خلما کثرت الخبیث ډیر والے ده د صد ناپاک مال ده حرام فتق الله ویرګه ده الله نه او دغه پرې دی یا اولی الالباب اے ده عقل خاوندان لعلکم تفلحون دې ده پاره چې تاسو کامیاب شئ دې ده پاره تاسو چې کامیاب شئ یا ایها الذین آمنوا اے مؤمنانو لا تسالوا عن اشیاء تاسو تپوس مکوئ د سیزونو اشیاء د سیزونو دا اشیاء ان جمع د شیء ان ده نو د شیء ان چې جمع جوړوي جوړه کوي ته څنګه به جوړوي جی د شیء ان نه جوړه کوي دا اشیاء خو جمع ده خو د جوړ څنګه جوړه جمع په الف او په حمزه سره چې کوم راځي نو هغه بس او په اخره کې ولګي کنه نو شیء نو ستې جوړ شو شیء او جمع چې راوړي کنه نو څه شیء او نو دین اصل څه شی دی اصل هم دغه شیء او بروزن فعل او بروزن فعل او نو بیا څه شو دا وړم بنې حمزه مخ کې راوړې شو دا وړمبنې حفظه څه شوه په اول کې راوړی شوه دا د څه د وجه نه د وجه د کراهیت د جمع د حمزتینو نه چې په منځ کې الف وي هغه دوه حمزې چې په منځ کې الف دی دا دواړه درنې لګي د دې د کراهت د وجه نه دا مکروه ګڼلی شوي دي په علم صرف کې چې دا دواړه نه جمع کېږي او په نحو کې په قواعدو په لحاظ سره داسې دي مکروه ګڼل شوی دی بد ګڼل شوی دی کراهیت اجتماع الحمزتین بینهما الف نو دې څه شي اشیاء جوړ شوی دی اشیاء او اشیاء بیا څه شي دی منصرف دی که غیر منصرف دی غیر منصرف دی ولی الف د تانیث په کې راغلی دی که نه الممدوده د دې وجه نه د اشیاء جمع را لبیا خبر به نس پوښ وکن اشیاء لا تسالوا عن اشیاء تپوسونه مکه وی د سیزونو په باره کې ان تبدلکم کخکار کړه شتا سوتا تسوکم نو خفبم کی ان تبدلکم تسوکم دا سر کې دا سی وشو چې سه خلکو تپوسونه شروع کړه یو سړی راغی وی یا رسول الله زما پلار څوک دی
جاهلیت په زمانه کې خدا خبرې معلومې نه وي کنه زنانه به چا سره چې خپل خواهش پوره کو پوره به کو بچی چې به پیدا شو نو بیا به سوی د پلار څوک دی پلانې پلار دی بس هغه به پلار شو زموږ په ملک کې پلاران موجود دي کنه د بل ځای د بچو شته دی کنه پلاران شته کې نشته زنانه اعلان کړه زما ردی بچی پلار پلانې دلته پاکستان کې ناست دی په اسلام آباد کې ډېډي هلته دی نو دا معاشره وه هلته که نه نن څوک هغه ته پیغور ورکړي که نه نو دې پیغور باندې خو خفه کېږي نه ما تاسو ته نفت الیمن شعر ویلی و که نه ما شق علی الکلب ان یکون ابن کلبه د سپي دپاره داسې مشکله خبره خو نه ده چې هغه د سپي بچی دی د سپي ته ووایه که نه سپي بچیه خر ته ووایه د خر بچیه نو په دې کې څه دی دا اویس نوم دی وقاص ته د خپل پلار نوم ته والي د پلانې زویه تاسو مونږ په دې سي کله کله موقع راغلي دي چې سړی زموږ پلار پیژني او زه یې ولیدم هلکه د پلانې زوی خو نه یې سړی خوشحاله شي چې خپل پلار نوم یې راته یاد کړو نو خوشحالېږي که نه خفه کېږي خو نه دې خلکو ته چې ته دا پیغور ورکړې که نه هغه خوشحاله شي ته وایې که نه دا شیطان ډېر غټ حرامي دی خلک وایي که نه زه خراب یې کړم دوکې کړم تاسو شیطان په دې خفه کېږي دا خبرې مه کوه شیطان دوکې یاره چې شیطان دا کار راسره کړو دا خو تا غله سند ورکړو چې او ټیک شو ته په خپل کار ټیک کړې او دې لپاره دی او خوشحالېږي دې باندې هغه ته خو په دې شاباش میلاویږي چې دا کار شیطان دوکه کړم جي په خوله باندې دا خبره رانولې ځکه خو ته لګېدلی ستا او د هغه مقابله ده نو څوک چې وهل وخوري که نه وهل دا چا ته وایي نه چې ما وهل خوړلی دي تا د شیطان نه وهل وخوړل نو ته دا مه وایه شیطان دوکه کړم شیطان دوکه کړم خپل شرم څوک نه ښکاره کوي که نه نو دا دیو د پاره داسې غټه خبره نه ده نو دغه د جاهلیت معاشره وه یو سړی راغی زما پلار څوک دی دا اوس د تپوس خبره ده زه ته وایم دغه پلانې دی بیا به څه کوې یو سړی راغی زما پلار مړ دی په دوزخ کې دی که په جنت کې دی نو چې اوس ته وویل ستا پلار په دوزخ کې دی نو بیا به صحیح دې تپوس ساجت وو همدغه شان یو تپوس د حج چې کله فرض شو که نه نو مطلق حج فرض شو نو دیو څه پکار دی بس حج وکړي یو ځل جو پوره دی یا رسول الله هر کال فرض دی نو ته مخکې واړه جواب ورنه کو بیا راغی بل طرف ته یا رسول الله هر کال فرض دی بیا جواب ورنه کو بیا یا رسول الله هر کال فرض دی چې که اوس مې ووي چې او فرض دی نو بیا به صحیح فرض به شي بیا به وکړی شي نشي کولی که نه او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ژوند کې خو داسې خبره وه لیکن د هغې د ژوند نه پس د دې حکم چې کوم حصه پاتې ده که نه هغه وخت د تحلیل او تحریم قواعد خو هغه وخت نازلېدل پیغمبر شارع دی لیکن بې ځایه قیل وقال بې ځایه تپوسونه بې ضرورته تپوسونه اسې د ټیبل ټاک دا ماهرین نه وي دې لګیا یي نو څه نه څه نقطه به ډېره وځ نو کله به ډېره ساده خبره دومره پیچیده کي چې ستاسو ته مې غلطه کي دا دی دانشور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه وفرمایي نو ظاهره خبره ده هغې ته تشریح د قرآن کریم هغه ده که نه د دې ځای تشریح څنګه وکړه ان الله فرض فرائض فلا تضيعوها وحد حدودا فلا تعتدوها وحرم أشياء فلا تنتهكوها وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها فرمای بیشک الله تبارک وتعالى فرائض پرسکڑی دی پتاسو چیزای نه کی ادا کوی او دویم څه حدود یې مقرر کړي دي چې د حدودو نه وانه وړی او بل څه اشیاء حرام کړي دي چې حرامو ته
رانا شیر تکابو نکی داغی حرمتو نپا مال نکی وسکت عن اشیاء او دست چیزنو نے سکوت اختیار کرے دے پس وجہ رحمت لکم پتاسو بند رحم دا وجنا غیر نسیان دا اللہ نے یرشوی نو چی دائی پک بیل یرشو چی یار یوزل کا دوزل کا درزل بس چی حج وکی يوزل لوكو جو حاج وشو حكم من عمل وشو كنا مطلق حكم دي فلا تبحثوا عنها نو چه كم سزن دا الله سكوت اختیار کرده دي نو تاسو بكي كوريد نكوي فلا تبحثوا عنها دا تبحثوا تير شوية كنا وبعث الله غرابا يبحثوا في الأرض بكي كنا لا نو دلتك فلا تبحثوا عنها تحقيق من را كنا المكوي بديك قلاري كده غلي كده تاسو سكوت اختیار كي حدیث کدام را غلی آغاز زمانی دفتر پن خبرو ان اعظم المسلمین فی المسلمین جرما من سأل عن شيء لم يحرم على الناس فحرم من اجل مسالته په مسلمانانو کې په جرمونو کې غټ جرم دا مسلمان دی چې یو شی تپوس وکړو چې مخکې حرام نو درته تپوس په وجه حرام شو نه دا کله کله دا بحثونه خلک کوي کنه یو شی ته چا خیال نه دی دیو ته په خپل خیال کې پخپل او تخیال کی او بیا سره داغي جواب کی کاروائی کی نو دی تا خیال کول خبرو تا چې خامخاستا دو وجنا پچا بنی خبر اسی زیاتی را لازم شو پی نو دا نه پکار او قیل قال زائد دین من کړی دا یا ایو الذین امنو ای مومنان لا تسالوا عن اشیاء تپوسونه مکوئی د سیدی سیزونو په باره کې ان تبدلکم کچر تخکار کړه شي تاسو ته تسوکم نو خپه بم کی و ان تسالوا عنها او که تاسو تپوس کوي دغه سیزونو په باره کې حين ينزل القران چې کله قران نازلیږي نو تبدلکم خکار به کی تاسو ته خکار به کړه شي تاسو ته نو دسی مکوی عفا الله عنها دا چې کوم مخکې تپوسونه کړي الله دا غینه معافي وکړه دا والله غفور حلیم غفور بخون کړي او حلیم بردبار دی قد سالها قوم یقینا تپوس کړو یو قوم یهود مراد دی من قبلکم استاسونه مخکې ثم اصبحوا بها کافرین بیا چې ولا جواب راغی کنه دا غینه به انکار وکړو دی نرسته ما جعل الله من بحیره ولا سائبه دا بحیره و سائبه دی کنه بحیره سائبه و سویله حام دا دیسی اصطلاحات دی چې څومره ځله یاد کړي کنه بیا به دنه یېرېږي دا ولې دا خود ساخته د ځان نه جوړ شوي د ماشومانو د لوبو په شانتي قاعدې وي او دا د دوی د شرک دپاره مضبوط بنیادونه وو تاسو اندازه ولګوئ چې اوس یې ووایو که نه چې د دې مقصد څه و فایده څه وه اثر څه و اسم نه و اس یې د ځان نه څه شی جوړوه دا به څه و مونږ به لوبې کولې که نه نو کله که په لوبو کې بعضې لوبې څه وي هلکه ته به باچا شې نو ته به وزیر شې او ته به کوتوال شې ته به پولیس شې او بلته به څه به ته به غل شې نو څه شی اوس کیس شروع شو پولیس والا غل نیولی دی او هغه غل پیش کړو چېرته کوتوال ته یې ورسو هغه بوتلو وزیر ته وزیر بوتلو چا ته باچا ته باچا ورته سزا واوروله نو سزا به ورکړی کېده بیا په سزا کې څه دي غلطۍ وشي نو د غلطو چې څوک غلطي کوي هغه به سزا میلاویږي دا ټول څه شی دا لوبې وي دا ټول څه لوبې وي که نه او د چا کور دی د کوټګۍ چې جوړولې وړو که نه دا کور دی په دې کې دا طریقه ده په دې کې دا ده په دې کې دلته اوس دا اور بلیږي واړه به ورته ناست ورته ټول تجربه به شوي که نه ټول ناست دي ورته دا اور بل شو ډوډۍ وخوړه شوه نو ته ورته چې مړ شوې که نه نسم نه دي شوي څه پیده نشته دی که نه اخر کې تپوس وکړي که نه چې لکه دا تاسو دلته څه وکړو دا ټوله کاروایي هم وکړه که نه نو ته اوس دا ډوډۍ هم چې وخوړه او لاس هم وینځل اوس مړی یې که نه په کور کې به ډوډۍ نه غواړی که نه دغه شانې فضولیات د دوی جوړ کړي وو د خپل شریک دپاره د ځان نه بالکل منګړت څه بنیاد یې نه و څه ثبوت یې نه و بس د الله نه چې کوم څوک باغي شي که نه نو بیا څه کوي بیا هم دا کارونه کوي د ځان نه خود ساخته څیزونه جوړوي او دلیل پې نه و نو بحیره او صاحبه
چې څومره یادې کنه بیا به دنه یری کنه که بحیرې ستوي او صاحبې ستوي وسیلې ستوي او حامې ستوي دا ټول نو دا د یو بحیره وه. بحیره داسې وه چې کله به وښې بچي راوړه کنه بچي او لس بچي بیا پیدا شو لس بچي نو بیا به ستره کو د دې وښې غوږ به وشلو داسې د تولن دا وګ دې به دی کنه دا وګ به څه داسې وشلو سیري به یې کو نو یو ځای یا دوه ځای به یې دا وګ سیري کو او دا به یې پرېښوده وي دې ته به څوک څه نه وایي دا د بوت په نوم باندې وقف شو دا د بوتانو ده اوس دې ته د خدایانو ده نو دا خدایي شی دی دې ته به غږ نه کوئ په دې وګ پرې کولو کې څه چلو وګ پرې کولو کې څه خبره وه ستا اثر کېږي هېڅ هم نه بس دا څه دا د خدایانو په نوم نو چې ستا خپله وه نو غوږ یې روغ و او چې خپل خدای ته دی واله کړه نو غوږ یې نیم شو اوس کټ شو که نه دا به یې کو ابن عباس رضی الله عنه فرمایي دا کار به یې کو د پنځو بچو د پیدا کېدو نه پس د پنځو نه پس چا په کې دا ویلي دي چې د وو نه پس نو د دې څه و دا د ذات نه جوړ شوي طریقې وي چا به د وو نه پس کو چا به د پېښور د خاریان نه دي دوی چې کله مړی وشي که نه نو درېمه کوي دوی ورته قل وایي وایي چې قل کب هوگا نو فیصله وکړي په درېمه ورځ به عموماً په درېمه ورځ که نه خلک درې ورځو پورې سنت طریقه هم ده که نه درې ورځو پورې د مړي والا سره کښېنئ دوی به څه کوي چې نه جی بس هم فارغ نه ہے تو قل کلی کر لیتے سبا ته قل کو بس نو بس اعلان وکړي قل به سبای نو په دویم ورځ ایسته وکړي ختم کړي خبره ابدر زموږ یو فاتحې له تللي وو مړه شو نو هغې وي چې مازدیګر به مونږ اخرنی پروګرام کړو نو زه ورله رالم زه رالم چې وته هم نه زهر کې بعد فیصله کرلی بس ماسپخین نه پس هم قل وکړو داسې د ځان نه طریقې دي جوړ کړي د شریعت طریقه خو دا ده که نه درې ورځو پورې د دې مړي والا سره کښېنئ اصول خو هغه دي که نه دا ستاسو اختیار نه دی اوس په دې کې ستا اختیار نشته چې ته یې کله کې دا نه دا درې ورځې دي غم رسېدلی دی نو دوی وایي چې بس غم څه و زم غم خو ختم شو دا مړی چې وشي که نه نو وایي چې غم خو ولاړ ختم شو چې ژوندی و غم و نوې چې کومه معاشره ده که نه پای کې چې څوک ناجوړه دی بیمار دی بوډا دی سپینګیری دی مشر دی ښځه ده سړی دی نو دا په دې کې غم دی وایي غم خو ختم شو بس اوس فارغ شو قل مل زر کوئ چې ځو نو قل دیو درې مې ته وایي تا ته وایي چې دا قل نوم دې له چای ښودی دی بس تپوس وکړې که نه چې ته وایي چې دا رسم قل او باقی ده یو اصطلاح جوړه شوې ده نو دا د هغې نه هم زیات مشکل دی تا ته چا وایي دا قل څه شی دی دا خو درې ورځې غم دی غم تیر شو بس په آخرتنۍ ورځ باندې د دې غم د مجلس ته ختمولو دپاره څه طریقه خو به یي کله خلک په دې وي دا خلک را جمع کېږي دا په جمع دعا وکړه دا یې ولې وکړه دیسی نه ده د معاشرې څه اصول څه روایات وي هر شی حرام او بدعت نه وي دا مجلس چې اوس موږ ختمو که نه دا چې کوم زموږ مجلس شروع دی دا مجلس هم چې ختمو نو که تاسو ویلي د ختمولو یو طریقه وي دا د خلکو د عام د خلکو یو مزاج دی امام چې په مسله کې راوګرځي که نه نو څه وایي څه اللهم انت السلام و منک السلام دا څه دعا څه وایي او خلک فارغ شي بس نو د دې خلکو د رخصتولو په درېمه ورځ باندې د دې مجلس نه چې دا پته ولګي دا مجلس بس نور و دا ختم شو نو یو دعا وکړئ یو رخصت شي خلک نو څه دې کې څه قباحت دومره نشته نو دا څه دی دا طریقه ده د دې طریقې نه چې ته هټ کړ بل څه کار کې بل څه کار کې ظاهر ځانه جوړه نو رسم قل چې څنګه دې جوړ کړی دی که نه رسم قل دا هغه موږ له راځي هم نه زموږ په حیات آباد کې همدغه شان یو سړی راغلی بیا خو چېرته لاړو د هغه څوک پودګي شو نو ما ته وایي چې قل شریف په دې جانمازونو باندې ته ووایه که نه چې بیا موږ دا تقسیم کړو خلکو باندې دیګونه پخ شوي دي وایي تاسو راځي قل شریف اوس پې پړلی نه نو چې قل شریف پې ته ووایې بیا باله کېږي دا ټول د دې خلک دا تا رقم ځای نه راوړی دی ځان نه جوړ کړی نو بحیره او صاحبه چې بحیره دغه وه صاحبه چې وکړه نه دا الناقه التي تصیب للآلهه
دا به منسوب کړه خپل خدایانو ته. دا به هغه وخت کې کوله کنه چې کله به دی دولس بچی پیدا کړه کنه، او دولس بچی دولس واړه به ښځې وي، دولس واړه به ښځې وي. نو دا به څه دی په منځ کې به چېرته نر نه و راغلی، ټولې ښځې دي او نر بچی پکې په منځ کې نه دی راغلی. نو دا به یې د بوتانو په نوم باندې وقف کړه. او یو بل کار به مې څوک به سفر نه راغی کنه، او روغ رمټ به راغی، سفر به کامیاب شو. نو څه دا یوه به وقف کړه، څاروی اوښه به یې وکړه، دا سیبه شوه، دغه شوه صاحبه شوه، دا شو صاحبه. دا د دې خپلې طریقې وې، او د دې ثوائب و. د بیمارۍ نه به څوک جوړ شو، نو چې دا کوم نظر بچا منلی یا سی کنه، د دې په ځای به ده څه کړه، یو څاروی وقف کړه خدایانو په نوم، وې دا څه شوې صاحبه شوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، اول چې چا دا د صاحبې رواج شروع کړی و، اول صاحبې، نو دا څوک و؟ دا عمرو بن عامر بن لوحی الخزاعی، دا دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، رأيت عمرو بن عامر بن لوحی الخزاعی یجر قصبه فی النار. وی ما په اور کې ولیده چې خپلې کولمې راښکودې، یعنی کولمې ته راوتې وې لاندې، او هغې په ځان پسې راښکودې او په اور کې روانو. وړمبنی کس و چې د صائبې بنیاد ایښودی و، اول من صیب الصوائب. بله وسیله وه، نو هغه اوښه چې لا اوښ ورسره میلاو شوی نه دی، اوښ ورسره الناقة البکر، دا اوښه وه چې د یو بل سره به دواړه یو ځای شو که نه وسیله. او یا دغه وه د دې بیزو په باره کې، دا وسیله د بیزو په باره کې وه چې بیزی به ماده وزېږوله، بیزه به بچی به پیدا شو، بچی به څه ماده به وه، دغه به مؤنث به وه. چې دا به پیدا شوه، دا به یې خپله ایسه ګڼله، وي دا زمونږ ده. دا تاسو ګورئ قاعده دې کوم ځای نه جوړه کړې ده، هسې ځان چې ماده پیدا شوه ښځه، دا زمونږ ده. چې نر به پیدا شو، نو دا به څه وي، دا د معبودانو د خدایانو ده چې نر پیدا شو. او که نر او ماده دواړه به یو ځای پیدا شو، نر او ماده دواړه به یو ځای، دې ته به وسیله ویله. دا وصل وشو د دې که نه، چې نر او ماده دواړه یو ځای پیدا شو. نو داسې نر به په دې کې چې کوم نر و، هغه به د بوتانو په نوم باندې وقف کړي، دا د بوتانو شو. د کوم ځای نه دې راوړي دا قیده؟ د کوم بل حام، حام به هغې اوښ ته وی که نه، هغه اوښ ځوان اوښ و، تکړه اوښ، چې هغه به د هغه د نطفې نه به لس بچی پیدا شو. اوښې سره به میلا وهو که نه، د هغې نه بچی پیدا شو څومره؟ لس. نو چې لس بچی به پیدا شو، نو بیا به دا پرېښوده د خپل څه ده، د خپل تواغیتو لپاره، د خپلو بوتانو لپاره، ویده نور آزاد شو، بس د خپل کار وکړو، خپل کار یې وکړو. دا ټول نمونه چې دی وي ښودي و، دا تشریحات یې ولی کړي و که نه. د کوم ځای الله فرمایي، ما جعل الله، ما جعل یعنی ما سن الله، ما سن و شرع. الله نه دي شروع کړي، الله نه دي جایز کړي، یو نه دي شروع کړي. من بحیره، دا من د بیان دپاره دی، نه بحیره ولا صائبه او نه صائبه، ولا وسیله او نه وسیله، ولا حام او نه حام. دا یو هم الله نه دی شروع کړی. ولکن الذین کفروا، لیکن هغه خلک چې کافران دي، یبترون علی الله الکذبه، جوړی په الله باندې دروغ. و اکثرهم لا یعقلون، او اکثر د دوینه عقل نه لري، نه پوهیږي. و اذا قیل لهم تعالوا، او کله چې دوی ته وویل شي راشي، الی ما هغه څه ته، انزل الله، چې الله نازل کړی دی، ویل الرسول، او رسول ته راشي، قالوا، دوی وایي، حسبنا ما وجدنا علیه آباءنا، حسبنا کافی دی زمونږ دپاره هغه څه چې موندلي دي مونږ په هغې باندې خپل پلار نیکه، یعنې زمونږ ته چې د پلار نیکه نه څه پاتې دي، بس هغه زمونږ پوره دی. او ولو کان آباؤهم، اگر که و پلار نیکه د دې و، لا یعلمون شیئا، چې نه پوهېدل په هیڅ شي باندې، په هیڅ شي باندې د دین. ولا یهتدون، او نه په هدایت و. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنانو، علیکم انفسکم، په تاسو باندې لازم دی خپل فکر. علیکم انفسکم، وګو ته خکې دی ښه. لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، ضرر به در نه کی تاسو ته هغه څوک چې گمراه شوی، اذا اهتدیتم، کله چې تاسو په هدایت یی،
چې تاسو په خپل په هدایت کې نه بل سو گمراه تاسو تر گمراهی نقصان نشي درکولې نو خلق سووي هر سړی به په خپل قبر کې سملی ته زمانه قلار شه زمستانه قلارې او خلق څه دی په خپل ځان ټینګاوي خپل لاره برابر کا نو څه چې بس تا تر بل چا په هدایت نه کېدل او د هغې ګمراهي ضرر نشي درکولی دې ځای ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د دې آیت په تشریح کې وفرمایل تاسو واورئ اذا اهتدیت معنی څه ده فرمایي یا ایها الناس ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمایي یا ایها الناس انکم تقرؤون هذه الآیه وی تاسو دا آیت لولئ کوم آیت یا ایها الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ظل اذا اهتدیتم دا آیت لولئ ورې یاد ساتئ وی ما دا رسول الله صلى الله عليه وسلم ناوري دلي دي إن الناس إذا رأوا الظالم ولم يأخذوا على يديه أوشك الله أن يعمهم بعقاب منه شكل خلق ظالم وغوري ظلم كي أو دا غلاس وننسي نو قريب دا چه الله تبارك وتعالى بديو طول بني عذاب راولي بديو طول عذاب راولي نو بيادة مطلب سشو ذکر فرمائی چی اذا اهتدیتم معنی صدا اذا اهتدیتم اذا کملتم مسئولیتکم پا خپل پا ہدایتی کنا نو تا خپل ڈیوٹی پورا کردی دا دعوت الالخیر دی خلکو تا دین در سولو دا تبلیغ ذمہ داری دے پورا کردی دا نو کتا دا خپل دعوت و دا تبلیغ کولو ذمہ داری ندا پورا کردی نو تا پا ہدایت نئی تا پا ہدایت نئی پوش بے کنا نو اذا اهتدیتم چه کلا تاسو پا هدایت یه کلا چه دا دعوت و دا تبلیغ ذمہ داری دی پورا کڑا زان خپل خب پورا کار دی وکو محنت دی وکو دعوت دی ورکو تبلیغ دی وکو نصیحت دی وکو هر سلی وکڑا او بیام سڑے پا هدایت را نگے نو لا یزرکم من ظل دیسی گمراہ بتاسو تا اس ضرر در نکی ہو اذا اهتدیتم مبتی محمد شفی رحمه اللہ پا تفسیر معرف القرآن کی ہم دلتا وضاحت کرے دے طول مپسیر نور خواگر پا وضاحت سر کرے دے اگر فرمائی چی امر بالمعروف اور نہی ان المنکر کا فریضہ چھوڑنے والا ہدایت پر نہیں ہے ہدایت پر نہیں ہے دا امر بالمعروف اور نہی ان المنکر فریضہ چی چاہ پر ایخو دا پا ہدایت نہ دے دا خپلکار پر ایخے دے دا دیو جنا دا تزبزر رسی دا دیر ڈیوٹائی تا پوست بتی کی گی دا چی خلق گبراہ کی دا پا غلط اللہ روانو نو تا دا کم مرض علاجوی دا دیو دنم تا پوست کی گی نو از اهتدیتو منا خپلا پریزم پورا کڑی نو تا بالا پا ہدایت چی تا خپلا ڈیوٹی پورا کی گنا نو تا ندا پورا کڑی نو تا پا ہدایت نہیں بیا الاللہ مرجعکم اللہ تستا صبح پسید جمیعاً دٹولو پیونبیوکم نو خبر بکی تاسو بما کنتم تعملون پا غصبانی چی تاسو کول یا ایوہ الذین آمنوا شہادت بینکم اذا حضر احدکم الموت حین الوسیت اثنان زوا عدل منکم دا زید ازدکولو نمخیر دی دا قصو آوری او دا یو پورا قانون دے اللہ دیدی پر نتیجہ کہ وہ قانون بے نازل کو باقی دا یو سڑے دے دا بنی سہم بودیل ابن ابی مریم مسلمان دے مومن دے بودیل مشہور نم دے دا دے دا دو کسانو سر ملگرے شو یو دے تمیم داری یو دے عدی ابن بددا تمیم داری او عدی ابن بددا دا دی دوانو سر دا دریوان ملگری شو پا سپر لڑا تجارتی سپر بانی خپل خپل سامانو نیغستی دی چی دا بوڑی چرتا خرسی بی پا لارا کی بودیل بیمار شو دی تلل تلل دی زیت رسی دلی دی چی دا دی اسلام و رزمکی نا دا کم چی دا مسلمانان و علاقہ دا دی نووتی دی نو بیار طول کافران دی غیر مسلم دی خود دیسی علاقہ کی اوزے کی روان دی او بودیل نا جوڑا شو بودیل نا جوڑا شو چی نا جوڑا شو نو دا بیماری سخت شو
بیماری چې سخت شو دته یقین دي چې راغی چې د دې بیماری نه کېدی شي زه جوړ نه شم. نو د دې خپل ملګرو ته یو وصیت وکړو خو یو کار یې وکړو. د دې خپل سامان د ده په بوجۍ کې چې کوم سامان و که نه د دې لیست جوړ کړو ولیکو دا شی دی دا شی دا ټول داسې دي او دی په دې بوجۍ کې دننه ور وغورځه او دوی ته یې څه ونه وي او دوی ته یې دا وصیت وکړو چې که زه مړ شومه نو زما دا سامان به هم دقه شانې زما کور ته ورسوئ زما خپلوانو ته به ورکوي کور کې به ورکوي او وی ټیک ده. بودیل وفات شو. د بودیل باره کې راځي چې بودیل واپس مړ شو که نه فمات السهمیو بارض لیس بها مسلمون وی په داسې ځمکه کې وفات شو چې مسلمان پکې نه و لیکن د بودیل په دې ځمکه کې وفات کېدل چې یو مسلمان هم پکې نشته د کافرانو ځمکه ده بودیل ته څه نقصان ورکوي د بودیل ایمان ته په دې کې څه نقصان رسي یو مسلمان هم پکې نشته. مولانا مودودی رحمه الله چې بیمار شو نو امریکا کې په هسپتال کې علاج کوو هلته وفات شو مولیانو څه وویل ګوره که نه په امریکا کې مړ شوی امریکا کې مړ شو دا که مسلمان وي دا په امریکا کې مړ کېده نو تاسو وایئ چې په امریکا کې چې څومره مسلمانان دي لوی تعداد هلته مړه کېږي روزانه په بېشماره تعداد کې په امریکا کې مسلمانان مړه کېږي نو داسې دي د کافرانو په ملک کې څوک مړ کېږي دوزخي بلکې د ټولو زیات اجر خو هلته دی چې که څوک باقي دا ازهتدیتم والا کار کوي که نه د دین د دعوت څه کار کوي او کافرانو ته دعوت ورکوي هلته مړ شو نو مرګ یې ډېر لوی قیمتي مرګ دی نو هغه خو ته پرېږده مولانا مودودی خو بیا هم هلته کې ډېر شی مسلمانان وو هغې ورسره ورسره وو خدمت یې ولا کوو هلته ولا جنازه وکړه مسلمانانو په امریکا کې بودیل وفات شوی دی مات بارض لا مسلم فیها یو مسلمان هم پکې نه و په دغه علاقه کې یو مسلمان هم وفات شو دی چې وفات شو نو دی دوو کسانو کار خدا و چې دا بوجۍ به رارسوي کړو ته نو دوی دا بوجۍ کلاو کړې چې څه دي پکې نو هغه چټ چې پکې هغې ښود هغې ونه لیده سامان یې دوی خو سامان کتو نو په دې کې یو جام دی چې د سرو زرو کار پرې شوی دی نو ډېر قیمتي جام ټول قیمتي شی هغه و دا جام یې ته پټ کړو د دې سامان نه دا جام واخېست ځان له کېښودو او خرڅ یې کړو او سامان چې واپس راتله که نه دا جام یې په مکه کې خرڅ کړی دی واپس راغلل مدینې ته او بوجۍ یې واله کړه د بودیل کور والا ته ورته وی چې بودیل وفات شو بس هلته مونږ خښ کړو وفات شو د بودیل کور والا چې دا سامان لټو نو یو شی بل شی اخره کې پکې خطر ووته چټ پروت دی نو لیست دی پلانې شی پلانې شی نو دوی چې یو شی ټیکو کنه پلانې شی نو یو چې کوم جام کنه قیمتي جام د سرو زرو کار پرې شوی و هغه پکې پیدا نه کړو منقوش مخوض ورته ویلی کېږي که نه دا نه و نو راغلل هغوی پوره هوښیار وو که نه راغلل د دې دوو تمیم داري وعدي ابن بدان یې تپوس وکړو ویي چې بودیل څنګه داسې اچانک وفات شو که نه ناجوړه شوی و او څه سودا موده یې کړې وه که نه څه یې خرڅ کړي وو که نه یې وخرڅ کړي هغه وایي چې نه نه یې څه خرڅ کړي وو مونږ خو لا رسېدلي نه وو نه یې څه خرڅ کړي وو نه یې اغوستي وو هېڅ هم نه شوي وي سامان یې بند پروت و او مونږ ته یې واله کړو چې دا ورسوي هېڅ سودا موده نه وه شوې هغه وایي ښه ده نو بیا زمونږ جام راوړئ زمونږ سره جام راوړئ هغوی نه جام خو مونږ نه لیدلی نو راغلل دعوی وکړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې زمونږ دوی سره جام مو سره دی نو د دې اوس قاعده سره دعوا کوي څوک د بودیل خاندان والا د بودیل خاندان والا دعوا کوي او مدعالیهان څوک دي دغه دوه کسان تمیم داري او عدی ابن بدادی نو قانون سره قاعده سره البینة للمدعی والیمین علی من انکر چې ګوره چا دعوه کړې ده نو دی به څه کوي ګواهان راولي
نو په دعوه باندې استحقاق ثابت شي، یو سړی مدعي دی، شی ورسره دی، لیکن دی به د دې د ثبوت دپاره ګواهان راولي، ګواهان به راولي. نو هغه ته تاسو ګواهان راولئ، داعي مدعي ته ووي، مدعي ته ګواهان، مدعیانو سره ګواهان نه و. نو دغه به څوک کړي؟ قسم به خوري، مدعا علیه به قسم خوري، ځکه هغه انکار کوي. واليمين على من انكر، قسم په هغه چا چې هغه انکار کوي د دې دعوې نه، نو دوی انکار کوو، نو دوی دواړو قسم وخوړ. ګواهان خو نه و، ګوره که ګواهان راغله بیا قسم ته حاجت نشته، بیا که شل ځله دې قسم خوري دا نه به چلیږي. قسم هله ضرورت راځي چې د هغې ګواهان نه وي، نو ګواهان نه و، د هغوی سره خو هېڅوک ګواه نه و. نو دلته کې دوی قسم وخوړ، ادي ابن بده او تمیم داري قسم وخوړ، مسله ختمه شوه، کیسه خلاصه شوه، فیصله وشوه. څه وخت تیر شو، دا خلک تللي دي د بودیل خاندان والا مکې ته. په مکه کې په بازار کې ګرځي را ګرځي، اقا جامې وموند، هغه د دوی خپل چې و د بودیل چې کوم جامو، هغه جامې وموند، پروت راشي کېنې دکان چای پروت دی په دکان کې. دکاندار دې تپوس وکړو دا جام چرته و کوم ځای نه دې راوړی دی؟ هغه وایي دا خو دوه کسان راغلي وو د مدینې نه، یو تمیم داري، یو عدی ابن بدا، پیژنئ؟ هغه وایي او پیژنو، دا موږ د هغوی نه اغوستی دی. نو پته ولګېده که نه چې څه چل شوی دی؟ دروغې ویلي وو، قسم یې هم په دروغه خوړلی دی، قسم یې هم په دروغه خوړلی دی. هغې راله دعوی وکړه، وایي چې یا رسول الله، دې سړی خو زمونږ خو جام پیدا کو، جام خو په مکه کې پروت دی، او هغوی وایي چې د دوی نه هم اغوستی دی. دې دوو کسانو ته مسله جوړه شوه، اوس څه وکړو؟ نو دوی راځي چې موږ دعوه وکړو. دعوه څه کوو؟ وایي دا د هغه نه مونږ اغوستی وو، دا د هغه نه مونږ اغوستی وو، دعوه یې وکړه که نه چې مونږ اغوستی وو. د بودیل خاندان والا وایي چې نه، دې دروغ وایي، نه یې دی اغوستی دی، نه یې دی اغوستی دی. نو اوس هغوی سره خو لیست ورسره و چې دا زما سامان دی، د دوی نه یې ګواهي هم اغوستې وه چې څه دي، تجارت یې نه وکړی، کاروبار یې نه وکړی. نو کیس الټه شو، اوس مدعي څوک دي؟ تمیم داري او عدی ابن بدا مدعیان دي، او مدعالهي انکار والا څوک دي؟ د بودیل خاندان والا دي. نو هغې ته یې ویي چې تاسو ګواهان راولئ چې دا تاسو خرڅ کړی دی. البینة للمدعی، دی وایي ما ته یې اغوستی دی، وایي ګواهان راولئ. نو ګواهان نه و، نو چې ګواهان نه و، نو قسم راغی چا ته اوس؟ د بودیل خاندان والا قسم وکړی، هغوی قسم وخوړ. چې قسم وخوړ، تاوان په دې دواړو باندې راغی. نو قسمونه واپس شو، قانون څه شو؟ قانون ته جوړ شو. دین وروسته چې کومه قانون جوړ شو، څه دپاره دا دی چې که چېرته چا په غلطه باندې قسم خوړلی دی او وروسته پته ولګېده چې قسم یې په غلطه خوړلی دی، ثابته شوه، نو کیس به الټه کېږي او مدعي مدعالی به بدلېږي. دا څه دپاره؟ چې څوک په غلطه قسمونه ونه خوري. نو الله تبارک وتعالی د دې د بودیل سهمي او د عدی ابن بدا او د تمیم داري نومونه دلته نه دي اغوستي. دا ولې؟ دلته عمومي قانون ورکول مطلوب دي. فرمایي یا ایها الذین آمنوا، اے مؤمنانو، شهادت بینکم، یعنی اولو شهادت بینکم، گواهی والا کسان ستاسو په منځ کې، اذا حضر احدكم الموت، چې کوم یو کس ته په تاسو کې د مرګ اسباب حاضر شي، د مرګ اسباب حاضر شي، حین الوصیت، د وصیت په وخت کې، اثنان ذوی عدل منکم، دوه کسان دي، یعنی شهادت اثنان، مخکې تیر شو که نه، شهادت بینکم، اولو شهادت والا ستاسو په منځ کې. په داسې وخت کې بسی شهادت د دوو کسانو، شهادت د څه؟ د دوو کسانو، ذو عدل منکم، چې هغه عدل والی په تاسو کې، یعنی انصاف والا، او په څوک کې؟ من المسلمین، د مسلمانانو نه، او آخران من غیرکم، یا دوه کسان نور ستاسو نه بغیر کافران دي، غیر مسلمه دي، چې که مسلمان نه وي،
دکل ان انتم ضربتم فی الارض کتا سفر کړی پزمک کی فاسوابتکم مصیبت الموت نو تاسو ته ورسیږي مصیبت د مرګ تحبسونهما تاسو به دا دواړه کینوی ایثار به کی من بعد الصلات د مانځنه پس جمعات کې به کینوی فیقسمان بالله نو دی وقسمونه اخری په الله باندې ان ارتبتم کتا سو په شک کی وای کتا سو په شک کی وای مطلب قسم ضرورت کړه راځي چې څوک د شک اظهار وکړي کنه لا نشتری به سمنن چې ناخلو مونږ په دې قسم باندې هېڅ څه پیسې ولو کان ذا قربا اگر کدا چا خلاف چې گواهی کیږي دا رشتہ داری ولا نکتم شهادت الله او نه به پټو مونږ گواهی د الله انا اذا لمن الآثمین مونږ په دغه وخت کې که چېرته گواهی پټه کړه لمن الآثمین مونږ به ګناهګار یو بیا دا خو داسې شو فان عسرا نو که چېرته معلومه شوه دا خبر اوس خب وضاحت سره ده که چېرته معلومه شوه علا انه مستحق اسما دا خبره معلومه شوه مشهوره شوه پته ولګېده چې دې دواړو خو استحق اسما ارتکاب د ګناه کړی دی استحق اسما دوی ارتکاب د څه کړی د ګناه کړی دی رې دروغو قسم یې خوړلی دی فآخران یقومان مقامهما نو نور دوه کسان به ودرېږي په ځای د دوی باندې من الذین د کومو د هغې کسانو نه استحق علیهم استحق علیهم معنی څه ده چې د هغې حق والی شوی دی هغوی سره زیاتی شو حق یې اخیستی شوی دی وی چې د چا حق دباو شوی دی الاولیانې چې مړي ته نږدې نږدې ترین د هغه رشته داران فيقسمان بالله ديوب قسم مخري په الله باندې پس على خيانه الشاهدين دغه دوه غواهان په خيانت باندې قسم وکړي او ديوب سو ویل شهادتنا احق من شهادتهما چې خام خزم قسم شهادت قسم زمون گواهی زمون قسم احق و ډیر رشتيان رشتینه ده من شهادتهما د ديوب د گواهی نه او د ديوب د قسم نه وما اعتدينا ومن پر قسم کې د حد نه تجاوز نه کړ زیاتې هم نه کړ کچړ تم کړو کنه ان اذن من په دغه وخت کې لمن الظالمين د ظالمانو نو یعنی من په ظالمانو ذلك ادنا دا حکم مذکور مذکوره حکم چې څه چل بکیږي قسم به واپس کیږي په ورسو باندې ورسو ته راځي واپس داس ادنا دا ډیر نږدې دی ان یاتو بالشهادت علی وجهها چې دی پراوړو د گواهی باندې ټیک ټیک یعنی دا ګوره ایاتو بالشهادت څه معنی بهی راوړل د گواهی کنه نو دا څه شی دی دا حکم مذکور د قسم واپسی دا ډیر نږدې ده دا حکم دیتا چې خلک به ټیک ټیک گواهی وکړي علی وجهها ټیک ټیک صحیح صحیح گواهی به وکړي او یا خافو او یا کم از کم دی ته نږدې دی به یریږي ان ترد ایمانون د واپس کېدلو د قسمونو نه د قسم د واپس کېدو نه به یریږي چې دوباره کیږي به بعد ایمانهم پس د دیو د قسمونو نه نو قسم به ټیک خوري واتقوا الله او ویرېږئ د الله نه واسمعوا او واورئ والله لا يهدي واسمع واوري من السماع ده قبول سماع قبول ده قبل دو واوري دل اغا واوري دل چاہی کی قبل دی والله لا يهدي القوم الفاسقين او الله فاسق قوم ته هدایت نکی يوم يجمع الله الرسل فادا غا ورز بانی چرا جمع بکی اللہ پیغمبران فیقول و تبوی دا سره دی تپوس دا پیغمبر نده سبوته په یقول ماذا اجبتم تاسو ته څه جواب درکړی شوی و دې کې څه توبیخ دی د جواب ورکوونکو دپاره د جواب ورکوونکو دپاره نو د دوی د وینا چې هغې خلکو جواب ورکړو خلکو جواب په تکذیب ورکړی دی نو الله به د پیغمبرانو نه تپوس وکړي تاسو ته ماذا اجبتم قالو هغوی به وي لا علم لنا مونږ ته څه علم نشته دی نو علم خو تشته یقین کامل نشته دی یعنی زمون هغه خبرو په باطن باندې نو خبر کوم جواب چې موږ په ظاهر کې را کړو یا دا چې موږ ته خو هغه پته وه چې کوم په ښکاره موږ لیدل اصل علم خو چاته دی الله ته دی انک انت علام الغیوب بیشک ته عالم په غیب باندې اذ قال الله یاد کا او چوب وی الله عیسی علیہ السلام ته یا عیسی ابن مریم اذکر نعمتی علیکا یاد کا نعمتونه زما چې پتا باندې مې کړی دي وعلى والدتک او چې ستا په مور باندې مې کړی وو اذ ایتک کله چې تما
مؤيد کړی وي، تایید مې کړی ستا بروح القدس په جبریل امین سره، تکلم الناس خبرې به کولې تا د خلکو سره، فی المهدی په زانګو کې په بچپن کې. دا خبرې څنګه وي؟ دا اعجازن وي، اعجازن د معجزې په طور وي، اعجازن وکهلا او د بوډاوالي په وخت کې، یعنی تبلیغن هغه وخت کې چې د تبلیغ په صورت کې به کې په طرز باندې، یعنی دا به دغې سي تبلیغ کولی وسو معجزاتي خبرې وي، اعجازن واذا علمتک الكتاب. او د دې کهل نه مخکې مونږ ویلي وو که نه، د دې نه په دا دلیل دی په دې چې عیسی علیه السلام به بیا راځي، د کهولت زمانه پې په دنیا کې نه وه راغلې. و اذا علمتک الكتاب، او یاد کا هغه وخت چې ښودلی و ما تاسو ته علم درکړی و ما تاته د کتاب والحکمت او د حکمت و تورات او الانجیل او د تورات او د انجیل د دواړو. و اذ تخلق من الطین، او کله چې به تا پیدا کوو، تخلق مانا جوړو به دې، تصور و تقدر جوړو به دې، من الطین د خټې نه، کهیئت الطیر هیئتا، یعنی دلته کهیئت الطیر هیئتا کهیئت الطیر، یا صورتا کصورت الطیر، په شان د صورت د شکل د مرغ به دې یو شی یو شکل جوړو. بإذن زما په حکم، فتنفخ فيها، نو تا به په هغې کې پوک وهو، فتکونو طیرا بإذن، نو هغه به مرغ شو زما په حکم باندې. وتو به دا معجزات د عیسی علیه السلام بیانیږي. وتبرئ الاکمه والابرص بإذن، او تا به جوړو مرزادي ړوند اکمه. ګوره یو اعما دی یو اکمه دی، ما الفرق بین الاکمه والاعما؟ جی اکمه کاعما، اعما او دا اکمه او ابرص شاباش، یو پیدایش ړوند دی او بل وروسته ړوند دی. پیدایش ړوند ته څه وایي؟ اکمه، اکمه مورزادی، مادرزاد انده، مادرزاد انده. وتبرئ الاکمه والابرص، او تا به جوړو اکمه، یعنی مادرزاد ړوند، الذي ولد اعما والابرص، او بلس ابرص برګي مرض والا، بإذنی په خپل حکم باندې، یعنی زما په حکم باندې، بإذنی زما په حکم باندې. و اذ تخرج الموتى، او یاد کا هغه وخت چې راایستل به تا مړي د قبرونو نه ژوندي، بإذنی زما په حکم باندې. و اذ کففت بني اسرائیل، او یاد کا هغه وخت چې بند کړیو ما بني اسرائیل عنک ستانا، یعنی ستا د قتل او د پانسۍ نه مې بند کړیو. اذ جئتهم، کله چې تا هغوی ته راغلی وې، بالبینات په دلایلو ښکارو سره، کله چې تا راوړي به هغوی ته واضح دلایل. فقال الذين كفروا، نو ویلي به هغې کسانو چې کافران دي، منهم د دیو نه، ان هذا الا سحر مبین، وی نه دی دا مگر ښکاره جادوګر دی، دا جادو دی، دا او دا پیغمبر ته جادوګر وي، او دا سی چې راوړي وو دې ته دا جادو دی. و اذا اوحیت الى الحواریین، او یاد کا هغه چې وحي کړی وه ما حواریینو ته، حواریینو ته، حواریین څوک وو؟ جی ملګری، خلصان خلصان عیسی علیه السلام، دا د عیسی علیه السلام خاص خلق وو. دا مونږ ویلو که حواریین ته حواریین ولې وایي؟ جی حور سپینوالی ته ویل کیږي، ٹھیک ده، بالکل. اخوا سو بدنون ده سپاو، جامع سپاوی، زرود ده سپاو، او ده سید رشتری ده، ده دیو زرود دوسی سپاوی ده، خالص مومنانو. بعضی چاپ کدا ویلی جدا ده حورون نده، حورون بیاست ویلی کیگی، ده دوبیانو، نو دوی بس جامې د خلکو پاکولې سپینولې وې، نو یو خدای چې ټولې جامې سپینېږي نه، اوس د عثمان جامې به ته سپینې کړي؟ عثمان خو لاسه کې د چا وقاص جامې سپینولی شي؟ تا
تور واسکټ سپینېږي دا تحسین الله والا تاسو سپینې کوي ده بس هغه څه وو وي چې په صابون به یې سپینه نه کړي بابو جانه دا شړی د وړی اصل تور دی اصل تور دی نو د تورو جامو سره بیا چا به انزلې څه به یې کول کیدای شي لوی تعداد پکې د دې وو د کم د دې بوجي دا دوبیانو ځکه د اسلام د پاره چې کوم خلک راغلي دي نو دې کې هغه کې دا شرط نشته دوبی دی که بل دی که بل دی مسلمان ایمان او تقوا پکار ده لیکن زیات تر دا و چې دې کې کېدی نور خلک هم څه ورپکې وو نو دا مخلص خلک وو مخلص نو د حواریینو ته مونږ وحي کړې وه د وحي نه مراد څه دی دې ته مونږ الهام کړې په زړه کې مته خبره چولې القام مته کړې وه یا دادا چې مونږ ته د عیسی علیه السلام په ژبه ویلي وو نو وحي عیسی علیه السلام ته کړې وه او عیسی علیه السلام بیا دوی ته خبره کړې وه نو زموږ وحي په دې معنا ده او څه مت ویل ان آمنو بی و برسولی د کومې خبرې د ایمان راوړلو آمنو بی چې ایمان د ایمان راوړلو په ما باندې او زما په پیغمبر باندې قال وغوی وی آمنا مونږ ایمان راوړی دی وشهد او ته ګواشه بی اننا مسلمون چې مونږ تابعدار فرمانبردار یو اذ قال الحواریون کله چې ویلو حواریینو یا عیسی ابن مریم ای عیسی زوی د مریم هل یستطیع ربک ایا ستا رب طاقت لري ان ينزل علینا مائده من السماء چې نازل کی په مونږ باندې یو مائده د اسمان د طرف نه مائده څه شي ته وایي هغه دسترخوان چې په هغې د پاسه خوراک پروت وي او چې پروت پرې نه وي خوراک بیا ورته څه وایي بیا ورته خیوان وایي خیوان نو خیوان دسترخوان چې په بازار کې پروت دی یو ځای بل ځای پروت دی خوراک پرې نشته خلک دسترخوانونه خرڅوي نو خیوان دی څوک دا نه وایي زه مائدې خرڅوم مائده باله خرڅوي چې پای کې څه وي ډوډۍ ورپکې نو دا خوانچه چې که نه خوانچه ډوډۍ خلک وایي هغه خوانچه هغه پتنوس یا هغه ټرے چا کې مکمل خوراک پروت وي وریجې هم پکې پرتې دي او سالن هم پکې پروت دی او ډوډۍ هم پرته ده او دا ټول وخت لا ډېر دی ورته ماښام پورې خیر دی صبر کوه اوس ورته په خوله کې لاړې رالی نو دیو درخواست وکړو دی مؤمنانو حواریینو چې ستا رب دا طاقت لرلی شي چې په مونږ باندې یو مائده نازله کړي خوراک ډک دسترخوان مونږ هغه وکړو او دا یې د څه دپاره وي زموږ تسلي وشي اطمینان راشي عیسی علیه السلام ورته وایي چې تاسو د الله نه ویرېږئ که تاسو مؤمنان هغه وایي نه بس مونږ چې دا وینو زموږ به یقین نور هم زیات شي عیسی علیه السلام دعا وکړله الله مائده نازله کړه دعا یې چې وکړه الله تبارک وتعالی وفرمایل چې دا مائده درلیږم نازلوم لیکن که د دې نه پس چا انکار کوو بیا نو بیا به زما عذاب راځي ځکه داسې نشانی چې کله قومونو غوښتې ده نشانی راغلې ده او بیا انکار کړی دی نو د سمودیانو هغه واضح دی تاریخ پروت دی نو بیا به عذاب راځي او داسې عذاب به چې بل چاله به مې نه یې ورکړی داسې سخت عذاب به دا خبره چې دوی واورېده نو دا نیکان بندګانو که نه خپله مطالبه پرېښوده او دا مائده نه ده راغلې مائده نه ده راغلې خلکو ته چې دا خبره را ورسېده که نه د مائدې تشریح شروع کړه داسې مائده راغلې وه که نه دسترخوان نو د ده چې څه اوس خوښي که نه نو هغه پکې بیانوي داسې پکې سره کړې غوښه پرته وه او داسې پکې پخه شوې غوښه پرته وه او دومره پکې چرګان پراته وو دومره پکې مړزان پراته وو دومره پکې پلانې شی پروت وو پلان چې کم کم شی د ده خوښ دی که نه هغه پکې شامل یي دا داستونه پکې پراته وو دا مائده او داسې دسترخوان دغه شانتې وو که نه بیا داسې وغوړی شو او څنګه چلو شو دا ټول هغه خبرې چې ثبوتي نشته دی نو مائدې چې کله الله تبارک وتعالی دا خبره دوی ته وکړه که نه نو دیو څه دیو واپس شو چې بس زموږ دا مطالبه مونږ نه کوو ځکه دا مخلص بندګانو مؤمنانو د الله له طرف نه داسې ناراضګي غونې ښکاره شوه که نه چې دا راځي خو خدای بیا هم چا انکار کوو نو عذاب به راځي نو نه نازله شوې لیکن مطالبه د عیسی علیه السلام دعا وکړله او هغه یې پوره کېده و اذ قال الحواریون یاد کا هغه وخت چې ویلي وو حواریینو
اے عیسیٰ ابن مریم هل یستطیع ربک استعرب طاقت لری استعرب لری خبری یعنی استعرب بستا دا دعا قبول کی دیو دا استعرب طاقت لری نا یعنی مطلب دارے چھے استعرب بستا دا دعا قبول کی کتتی دا مائدہ اگواری کتتی سجھے مائدہ اگواری اینزل علینا مائدة من السماء ترجمه کہ اي ينزل علينا مائدة من السماء نازل اول پمبن یو مائدة د اسمان د طرفنا قال نغوت اتقوا الله ان كنتم مؤمنين قالوا ديوسو نريد ان ناكل منها بما غاړو چې دی مائدې نه خوراک کوخرو دي وتطمئن قلوبنا او زم جون مطمئن شي ونعلم من خپو شو مطلب ونزداد علما زمنگ علم نورم زیاد شی ان قد صدقتنا جتا مونگ ترشتیا ویلی دی و نکون علیها من الشاہدین او پدی مائده بانی مونگا گواهان یو من الشاہدین مانا مگد گواهان نو بیم بگواهان یو پدی باندی قال عیسی ابن مریم نو عیسی ابن مریم دعا شروع کرا اللهم ربنا ای زمنگ ربا انزل علینا مائده تن نازل که پمونگ بانی او دسترخان من السماء دا اسمان دا طرفنا تكون لنا عيدا جويزم دپارا عيدا خوشالي يوم مسرة دا مسرة لخوشالي ورزي لأولنا وآخرنا زم دا رنبنو دپارا زم دا رستنو دپارا هم وآية من كوستار طرف ويونخي وارزقنا وأنت خير الرازقين او منت رزق راكا يعني راكا منت دغ خوانچا راكا منت وارزقنا إياها دغ خوانچا راكا وانت خير الرازقين او تخرج قركون کے قال الله ان الله دیتا جواب ورکو مستجيبا لهم اني منزل ابي شكز نازلون کے مددی دسترخوان عليكم پتاسبانے یاد ساتي فمن يكفر بعد منكم چاچی انکار کو دین پسی نے دین نازل اول د مائدی نے پسی انکار کو فاني اعذبه عذابا بشك زب عذاب ورکم دس عذاب لا اعذبه احدا من العالمين چې عذاب نور کوم دسی په مخلوق یو کستم دسی عذاب ما چرته نه ورکنه به ورکوم څنګه عذاب چې بدول ورکوم بیا نو بس د دې د خپل مطالبه نه واپس شوې دی بیا و اذ قال الله يا عيسى ابن مريم او یاد کا غوچ ویلی ولا اي عيسى زوی د مريم انت قلت للناس ايتا خلق ته ویلی اتخذوني و امي چې ما جوړ کې زما مور الهين دو خدایان من دون الله سوا د الله نه درم پک اللہ کنا او یو عیسی علیہ السلام او یو مریم نو دا تاسو ته دیو ته تا ویلو قال ابو تو سبحانك ما يكون لي سبحانك سمر پاکت ما يكون لي ندی مناسب مالرا ان اقول ما ليس لي بحق چې زه هغه سو ویما یعنی ویل دا هغه سو ان اقول ویل دا هغه سو چما د پاره حق نه ان كنت قلته کچرت ما ویلی فقد علمته نطب په خپوه زګه تا ته پته تعلم ما في نفسي ولا اعلم ما في نفسك ته پویګی پاره سب چې زما پر لکې دی زنه پویګم پاره سب چې ستا پر لکې دی انك انت علام الغيوب علام ډیر پوی دنکه بغیب وبانه او بیا فرمای عیسی علیہ السلام به جواب ورکی ما قلت لهم ما نویلی دیوتا الا ما امرتنی به مگر دا غس جتا ما ته حکم کړو او غسو و هو ما غس شری ان اعبد الله ربی و ربکم چې تاسو بندگی وکید الله چې زما رب دی استاد سوم رب دی و کنت علیهم شهیدا او زه په دیو باندې گواو ما یعنی زه نگرانو ما دمت فیهم چې سو پورې زه وما زه پای د دې په دیو کې موجود وما فلما توفیتنی نو کله چې ما تازه وفات کړم د وفات کېدو د مراد سره قبستنی بالرفع الی السما زه دې پوره واغستم زه دې پوره موږ وی کنه توفی کامل توفی څه ته وایي مخکې سورې بقره کې مخکې تر شوی دی کنه آل عمران کې څه یعنی جسم او روح دواړه چې واغسته سورې آل عمران سبق ته یاد دی کنه دې ته توفی وایي توفی وایي فلما توفیتنی تا چیز کلا پورا پورا واغستما کنت انت الرقیب علیهم نو تب یا پا دیو بانی نگه بانوی و انت علا کل شئین شهید او تا دارشی گوائی نتا تا پتا دا چی سنی ویلی دی و سی کری دی ان تعذبهم فا انهم عبادک کتا دیو لا دا گورا دا عیسیٰ علیہ السلام دا جملین دا آیت تا سو گورے کنا پیغمبر دسی مہربانی
ان تعذبهم فانهم عبادك. اے اللہ کہ تو العذاب ورکے رستا بندگان دی نو بندگان دی رستا بندگان دی جس سوس رکے او وان تغفر لهم او کتو تبخنو کی چکم پک ایمان راوڑے پا انکا انت العزیز الحکیم نو بے شکت زبردستی او حکمت والے تو زبردستی او حکمت والے قال اللہ نو اللہ ہوئے اللہ بوئی دا دا قیامت رز دکنا دا قیامت دا رزی پا بارکی دلتا قال اللہ نو اللہ ویلی دکا اللہ بوئی ولی قال مزید کا مزاری دا سراشی او کلام نو شروع کی راشی دا دا والا قائدہ دا او کلب درست شوی کلا اذا داخل شوی صحیح ده کنا اذا چرا شنو مازی دلتا دا قیامت پا بارکی دا قیامت پا بارکی چه کلم خبر رازی نو سیغه دا مازی ذکر کی گی سیغه دا مازی ذکر کی گی دا ولی چه مازی یقینی دا دا چه کم قیامت دا کنا دا یقینی ده سنگ یقینی سنگ چه مازی یقینی ده مازی خود تیرہ شوی زمانہ دیکھنے یقینی دیکھنے سو شک پا کشتے ہیں ستا نشتے رہے ہم دق کشتاں دا قیامت پر آتا ہوں کہ سو شک نشتے پر نکاح کے چے تا سوائے کنا دا ایجاب و قبول چکی گی نو عجب تو قبل تو دا مازی پسی غو بنے دے دا مازی پسی غو نو دے دو وجہ دی دا مازی پسی غو بن دا نکاح ایجاب و قبول ولی کی گی بعضی خلق دیسی کنا دلہ دا دمرا مہر پیوس کی ورکڑے واو ورکڑے دیدا تا تو تا قبول کڑے واو قبول کڑے دیدا دا ماضی بعید و قریب سی غی وہ قہو لکلی دی نو دے بس ہوئی بس ورم اکڑا زو تم چی دیو اماغا الفاظ ہوئے چکم دا زوے ما ابل ویسا ما قبول کڑا قبول نا ما قبول کڑے واو قبول کڑے میدا دا ولی دا اصل کی دا ماضی سیغی دا یقین دا پار رضی دا دیر پا یقین سردہ کار کی گی خود دی واضح دغا مطلب نہ دے دلتا ہو عملا فقی مسئلہ دا باقی دا فقی مسئلہ سا دا تاس چھے فقہ گو رہے ٹولا گنا تا فتاوی پس ٹولا گو رہے چھے دا سا چھے دا ایجاب و دا قبول سیغی با دا ماضی دا با دا حال و دا مزارے نئی دا مستقبل نئی دا ولی دا چکم امام قاضی یا چکم کس دا نکاح خوان دے نکاح تڑی دیکھو اس دا تپوس نکی چیتے ہیں ورکے کنا ہوئی چی میں نے دے دیا یا میں دیتا ہوں زور کوما دا اس ندے کنا نکاتا چی نوبت را رسید لے دے نو مخینا خبری شوی دی مخینا سو شوی دی خبری شوی دی باقی دا دا دوانا خاردانونا چی مگو سو موتسم لکو جدن کو نکا برابر ہو لکنا نو مونگا سکڑی دی مونگا زوال تا بلخانہ دان سر خبر کو کمزے کی جی جنائی دا بیاغی رازی دے گوری معتصم زمون خوخی گی کنو خوخی گی نو خوخ شوی دے او بیا تاسو دیل تراغوی کور گو رہے او خانہ دان گو رہے داغ خانہ دان زمون خوخ شو جنائی ہم خوخ شوا دو دا مور رو ترو رو خو رو دا طول پسی لادل جنائی ٹک دا دا پاکی خپل شرائط ویلی دی کنو دادا پاکی او گو رہے گو رہے او ستا شرائط طول پورے دی دا ټول شوی دی کنه ته پوسونه ته بیا وکای کنه دا دی هغه زه ګوره عالم ما واسنه چې سبا ته سبل څه مسله بیا دا دی دا ټول څه دا وشو کنه بیا دوانه یو بل سره شو ډوړې غانی خوړې شوې دا وتونه وشو او بیا به څه مہر مقرر سمره مہر به ورکوي دومره مہر مقرر شوې دی نو دا ټول خبرې خو شوې دی مخکې دا نکاح خوان څه کوي دې ته تصادق وایي څه مصادقه او تصادق دیتا ویلے کی گی دا دے چیز سے کئی کنا دا نکاح خوان مولی سب دے یا امام سب دے یا خطیب دے یا قاضی دے یا ہر سوک چی دے چی دا نکاح تڑی دے سکئی تصادق کئی دا دوارو نا تصدیق کئی تا دا خپل بچے یا خپل خور یا سوک چی گی کنا دا تا ورکڑی وا او ورکڑی دے دا ماضی او بعید او قریب دوارا یعنی دا خبری طول شوی ٹھیک دی دے وی آو بالکل اگر تو سوئے معتصم تو سوئے کن تا قبول کردی واو قبول کردی دی دا یعنی مخ کنا خبری شوی دی کنا دا وسیدے نا قبلی دا مخ کی قبول کردی دا
المعتصم ده چوبه قبول کړی دی واو قبول کړی دا په سر سترګو د دې کې څه چلو شو سر دا تصادق ده دا چې سوچ ته وکی دا ټول تحقیق تو غوري کنه نو تب یقین دا په د حال په صیغه باندې ټیک ده نکاب وشي لیکن دا ټیک نه دی غلط دی دا تعبیر ټیک نه دی تعبیر هم د ماضی ده ځکه دا څه شوی دی د هغه شو تصدیق کړی دی دیونه اوس خو داسې نه ده کنه چې دا دواړه راغلي دي نکاح خوان مخې ته ناست دي او دغه هم ناشتا دي دا هم ناشتا دي او دی ورته وایي چې کنه نو بیا د فقها قاعدې ذکر کړي دي چې ته د چا نه رشته غواړې څنګه به غواړې احادیثو کې باقي د خطبې راغلي دي ته چې ورشه کینې د چا د بچۍ مطالبه کوې کنه چې ما ته خپله لور زما بچی له راکه یا ماله راکه هر چاله چې خو ته مطالبه کوې ته به څه وایې ته به باقاعده باقاعده مسنون خطبه ده پکې دا الحمدلله نحمده ونستعينه دا ټول پوره یو خطبه به ووې د هغې نه پس به بیا ته خبره کې نو خبره که تار څنګه وکړې خو چل په احادیثو کې راغلی او فقهاو بیا باقاعده تشریح کړې ده دي چې دی به څنګه مطالبه کوي او هغه به څنګه جواب ورکوي هغه د پاره هم خبره شته دی نو دا ټول شوي دي ځکه د ماضي صیغې هلته استعمالېږي دا خو پکې ضمني خبره راغله چې د ماضي صیغې ولې استعمالېږي په نکاح کې او دلته د قیامت په باره کې چې راځي نو دا د څه دپاره چې قیامت هم دغسې یقیني دی لکه ستا ماضي چې څنګه یقیني ده قال الله نو الله به وایي هذا یوم ینفع الصادقین دلته هذا یوم ینفع الصادقین دا قیامت په ورځ بوی هذا اليوم يوم دا ورځ چې ده کنه دلته پکې حذف دی چې دا ورځ چې ده دا داسې ورځ ده ینفع الصادقین صدقهم چې نن صادقانو ته د هغې صدق پیدا ورکوي ینفع الصادقین یعنی هذا اليوم کومه یوم العدالة الإلهی د عدالت الهی ورځ ده او یو څه دی ویوم الجزاء الاخروي د اخروي جزا ورځ ده دلته کې اوسه ینفع المؤمنین الصادقین فيه صدقهم صادقانو مؤمنانو ته نن د هغوی صدق پیدا ورکوي لهم جنات د دوی لپاره جنتونه دي چې بهیږي به لاندې د هغې نه نهرونه همیشه همیشه به پکې دوی اوسیږي الله راضي شوی ده د دیونه او دوی راضي شوي د الله نه او دغه لویه کامیابي ده لله ملک السماوات والارض خاص د الله دپاره بادشاهي د اسمانونو د ځمکې ده وما او د هغه څه فیهن چې په دې کې دي وهو علی کل شیء قدیر او د الله پاره څه باندې قدرت لري.